او په دې اخرنی آیت کې یا آیتونو کې الله رب العزت د مشرکانو جهنميانو حال بیانو چې دنیا کې خودی خبره نه اوري او چې کله قیامت پر ورځ جهنم ویني نو بیا به چیغې وایي چې افسوس چې موږ واپس کړی شوی نو موږ به د الله آیتونو ته دروغجن ونه وایو. الله وایي که دوی زه واپس هم کوم خو دوی به بیا دغه کارونه کوي دا سی چې کړي دي، یعنی به د خپلو خبرو کې دوی دروغجن دي. د هغې نه بعد اوس الله رب العزت هغه وجه بیانوي چې د څه د لاسه دوی آخرت له توجه نه ورکوله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، وقالوا اویدی ان هی الا حیاتنا الدنیا، نه دی دا مگر ژوند دی زمونږ نږدې یا ژوند دی زمونږ دنیاوي. وما نحن بمبعوثين او نيو من دوباره راپور تکړه شي. ګور مشرکانو کې بعض اغم وو چې د هغوی عقیده د دهریو په شان وه چې آخرت ما آخرت نشتی، بس دقه ژوند دی دنیا ده او خالق نه به کیم منکرو. بعض اغه وو چې خالق یې منو خو د آخرت یې نه منو، صرف دقه دنیا ده او نور اخوا څه نشتي. نو چې اوس د یو سړي په ذهن کې دی چې صرف دنیا ده او اخوا څه نشتي، نو دی به د اخوا دپاره څه تیاری وکړي؟ تیاری خو د آخرت دپاره هغه څوک کوي چې آخرت مني. چې آخرت نه مني نو دې تیاری هم نه کوي. ولو ترا اذ وقفوا على ربهم، او که وینې ته هغه وخت چې وبدرولی شي دوی خپل رب ته، یعنی د قیامت پر ورځ چې کله الله ته مخامخ شي، قال الله به ووي الیس هذا بالحق، آیا نه دی دا جون حق؟ ګوره هغه جون چې دوی ته منکرو، یعنی آخرت نشتی، چې الله ته کله مخامخ شي نو الله به ورته ووي اوس م څه خیال دی دا جون د آخرت ته حق دی که نه؟ قالو ووی به دوی بلا او ولینا وربنا، قسم دی په رب زمونږ وی منله او ولینا قسم دی پر ان خبره دومره جوخته وکړه یا واو د آخرت خو بالکل حق. قال الله بوتوی فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون، بس وسکه عذاب په سبب د دې چې تاسو کفر کو. اوس مو منو دنیا کې به نه منله کنه، د خودی به خپل اقرار وکړو. نو چې دنیا کې به نه منله دغه تاسو کفر کو، هم د دغه کفر د لاسه اوس عذاب شکی. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله، يقينا تاوانيان شو الاغ كسان چه دروغ گنو ملاقات تا الله. اصل تاوان خودقه دي او رابش ان شاء الله دي قرآن كي الله رب العزت وي تاوان حقيقي تاوان دا دي چه وسره آخرت کی وبيلي آخرت کی دي تاوانيش د دین اخو بل تاوان نشته. وجه دا ده چې یعنی په دې پسې موقع نشتي چې ته ځان برابر کړي، د دې څه تاوان د دنیا تاوانونه چې دي د دې نه بعد موقع ده. که هغه دین کې هم تاوان دی، لکه مثال کې یو سړی دی په دین کې ته کوتاهي وشوه، بیا هم موقع شتي، ژوند شتي، وخت شتي، خو د آخرت ته تاوانونه داسې دي چې د دې نه بعد موقع هغه بیا نه میلاوي. ښه، دا خلک تاوانیان شو. حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة، تردي چې کله راغی یا راشي دوی ته قیامت ناڅاپه تاوان یې دا دی. هلته دوی آخرت نه منو چې له الله سره ملاقات نشتی او قیامت راغی ناڅاپه. نو قیامت که دغه ناڅاپه راشي دا مرګ چې دی، او که هغه بل راشي، هر حال کې دوی تاوانیان دي. قالو وی به دوی یا حسرتنا علی ما فرطنا فیها، های افسوس ته منگ لرا پا دی چی کوتائی کڑی دا منگ پا بارد قیامت کی. یعنی اسی منی خو
ما تستوي كتبية موقنش دي دي زمان ده پارا فايدا يعني لازم نره چه ده افسوسونا با آغا سو كي چه آخرت نماني افسوس ده آغا کسانو همش دي چه آخرت مني خو کوتاهی کرده ده آخرت تا پارا سا تیاره نده کرده نو زمان ده پارا فايدا دادا چه منگ تا مم قیامت اچانک رازی منگ تا اللہ وقت نخی گوره چه قیامت پا دی ورز ده و پا دی تاریخ ته پا دی ٹیم ده یا مرگ چیده پا دی تاریخ ته پا دی ٹیم ده نه ده هر سا اچانک رازی هر اگه شی چه اچانک رازی و وقت نامعلومی که نه نو داگه ده پار سره هر وقت تیاری چه وقت نامعلومی هر وقت سره تیاری اوز که تا تیو میلمو وی چیزا با درزم کلا برازی دی اب تکی درزم تا با در طول اب تزن تیار ساتی کور که با وڑو تم ویناو کی چگوره هر وقت بیٹک مجلس هر سا تیار ساتی حکر سوی چی دی اب تکی درزم پورا اب تب تا انتظار که زم با تیار ساتی نو دقا میل ما چی کبر روان دی دا مرک دو ما چانک رازی وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم أو ديب وشتي بوجونا دا قناون اخبلو وملاقان اخبلو يعني يو خدا لي جي قيامتي نمانو وس مخامق شو اغا ورزي تجدوية منكرو سرد سا سرد بوجونا جي اغرا ديب وقوباني براتي تي ألا سا أما يزيرون خبردار بد دی آغا بود چی اوچت کرده ده دوی دیر بل بد بوج رشتی چی تا جهنم که سمر دا بوج دنوی دور تا جهنم که وردن نکی نزمان دا پارا فایده سو چوکا چی زمان پا اگو خوب دا بوج نی که نا وما الحیات الدنیا الا لعب و له او نده جون دنیوی مگر لوبی و مشغلات اگوی دا دنیا عرص گرنلا اللہ حقیقت بینی چی دا خواست یو لوب دا وقتی طور يو مشغلا ده يو امتحان ده وللدار الآخرة خير أو خامخا كور رستنه غرده آخرت غرده ودار چه ده پارنا للذين يتقون داغ چه ده پارا چه تقوى پكي تقوى دار لغرده ذكر چه تقوى دار ده پارا پا آخرت کسی دي جنتو نهی ده الله رضا ده نو ده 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 پاره گوره وجه سلی تعذابو نمیلوی ده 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 پاره آخرت پس گوره شو و ده الله پا غزب کی ده افلا تعقلون آیا نو عقل نلری تاسو پا منس که وز گوره الله رب رزید تسلی ورکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ده ده سورت ده اول نکستاسو خیالی خبر طور ده مشرکانو سر روانه نو چی کل یو سلی لگیه دعوت کی لازم پا دمانی با اعتراضات کی گی پا دم بہتانون لگی اگر سرد از رسشی تنگش اللہ تسلی ورک قد نعلم یقینا پویگو من انہو لیحزنو کاللذی یقولون چی بیشکا شان دادے خام خا خپکی تالرا اگر خبری چی دوی ہوئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم انسان دے بشر دے و دا قسم خبگانون از رت را رسی چی کلا انسان بیادبیانی وینی گڑی وڈی خبری وینی تهمتو نوی فا انہم لا یکذبونک بس یقینا دوی دروغ جن نگنی تا ولیکن الظالمین بی آیات اللہ یجحدون مگر ظالمان دا آیتونو دا اللہ نے انکار کئی یعنی دوی گرے تمام جنکی گا اللہ وی دوی گوری اصل دشمنی تا سرن دا لدی ظالمانو دشمنی پا اصل که دا اللہ سرن دا ذکر که دوی دشمنی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سرن دا نبوت نمخ که ویم دا سرن لگی دی او نبوت نمخ که صادق و امین بیوتوی خبال امانتون بید آقا سر خواه کیا خودو یعنی نبوت چی ملاو شوم امانتون بید رسول صلی اللہ علیہ وسلم سرن خودو دیتو گوری خا امانت بی خبال لورو دا اوز دو دوی عجیب آقل لے اور بے اوٹکو رسول اللہ علیہ وسلم تھا او پیغمبر دیا گا یہ را دا امانت زیان سے رکھیا تھا خچی را واپس شیئے لکھ دا امانت تیل توری کیا خودو دا سڑے وہ دیر رشتی نہیں سڑے پا ہر سکی رشتی نہیں رے خود دا خبر انہا چیز دا اللہ رسولی دا
دا شو ګر عجیب عقل دی. الله یو د بندگی یوازې د هغه په کار ده وی دا ولا نه مون نور وی دا سره ډیر رښتینی دی ډیر امانتګر دی. نو الله وی چې دوی ګوره ستا د ذات سره دښمني نه ده. دښمني د څه سره ده؟ هغه د الله د دین سره ده. ولقد كذبت رسل من قبلك ويقينا دروغجن کړي شوي دي ډېر رسولان مخکستانه. دا اوس په بله طریقه تسلي ده چې په دې لار ستا نور ملګري مشتي. فصبروا على ما كذبوا نو صبر کړو هغوی په دې چې هغوی ته دروغجن ویله کېدو. واوذوا او تکلیف ورکړی شوی هغوی ته حتى اتاهم نصرنا تر دې چې راغله هغوی ته مرسته زمونږ. یعنی هغوی ته هم تکلیفونه میلاو شي خو هغوی صبر کړو. دلته پکې دا خبره پرته ده چې اے رسوله صبر کوه او نصر او نصر او فتح او مرسته به زمونږ لازم راشي. ځکه وی ولا مبدل لکلمات الله او نشته هیڅوک بدلوونکی د خبرو د الله. د خبرو نه مراد دلته وعده د الله. انبیاو سره وعده کړي چې مرسته به کوي نو همدقې شان به کېږي. ولقد جاءك من نبأ المرسلين او يقينا درغلة تاتا دا خبر دا رسولانونا تقو خبر يعني دير واقعي من تاتا بيان كري. وإن كان كبر عليك إعراضهم أو كتر تقراني بتابان دي مخ على ولد دوي فإن استطعت نو كتاقت لريتا أن تبتغي نفقا في الأرض چی ولٹے یو سرنگ پا زمکا کی او سلمن فی السما یا پولی اسمان تا فتأتیهم بی آیا بچی روڑی تدوی تسنخا. دا تسلی پا بلا طریقی سر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دی خبر دیر غم جنکی دو چی کلا بدا غی خبر او نمان لیشوا. او دا دلیلو پا دی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیر خیر خواو دی خلقو. دغه شان چې کله به هغوی یو نښه وغوښته که نه چې لکه ته رښتینی پیغمبر داسې دې وشي نو د رسول صلی الله علیه وسلم به دا ارمان و چې دا کار وشي الله وکړي. الله به کله نه کو کې حکمتونه دي. یعنی یو حکمت دا دی چې دا څه ایمان شو چې ټکه تا ته به نښه ښکاره کوي ټکه تا ته به نښه ښکاره کوي دا څه خبره شو. بله ده چې نښه الله راولېږي او دوی ونه منله بے پی عذاب داری کرا ہوئے. دریم دا امتحان یو شکل دا دے چی دوی مطالبہ دا نخی کئی اللہ و تا نخ کارا کئی چی دوی پتہ ہو لگی. خود رسول اللہ علیہ وسلم ارمان دا دے چی کارا شوئے ہو لگی چی دوی ایمان رو لگی. یعنی حرس پا کی دقا دے چی ایمان رو لگی اللہ و تا اس دلتا ہوئی کہ تر دیر حرس نا کے او پا مخدا کامو نا کے نو کہ یو سرنگ پز مکا کزان ل یا اسمان تا پوڑی اگده یو تیو نخراوڑا زا دا خونی شکیه دی. خدا را تسلی دا پارا خلقوی کلنا کلتا چا تا غصه شکنه یا چا تا نصیحت که وگا غواری چی لکه دی نور غلیشی صبرشی ما خلقو تا باخره کوی زکر کولیشی جوی که اکولی نیشی. خدا دی دا پارا جتو تا چی دا نیشکیه دی صبرو که. دلتا مطلب داره چی تزان مگم جنکوا نخی با پخپل وخرازی او چی کلا اللہ وقت. ولو شاء الله لجمعهم على الهدى او که گوخته اللہ خام خارا جمع کری بے وی دوی پا ہدایت. یعنی اللہ دیسیم کولیشوا چی در تو خلقی پا ہدایت را جمع کرده خو بید امتحان سفایده. فلا تکونن من الجاهلین بس مکی گتدنا پو خلقونا. انما يستجيب الذين يسمعون يقينا خبر مني اغا كسان چي اوري. والموتى يبعثهم الله او مري روچتي با دوی لرا الله ثم اليه يرجعون بيا بخاص اغا تا واپس کی. ما ندلتا دادا چي اي پیغمبر خبر خو اغا سوك اوري خبر اغا سوك مني چي اوري. او د دې مشرکانو مثال د مړو دی. مړی خو رسنه خبر چی او قبر کې پروت دی اوري خو هغه نه.
ها مړه الا هغه ځایونو کې اوریدي باندې مخکې خبره شوې ده. عامو درسونو کې هم ورته کاري تفسیر درس کې ورته کسې اشاره شوې بعضو وختونو کې. نور مړه خو نه اوري، مړه خو دنیا نه یار ختم شو. نو دلته الله رسول صلی الله علیه وسلم ته وایي چې زړه مه خفه کوه. د دوی په زړونو په غوږونو الله مهرونه والي دي. دا خبره پرون بیان شو وجعلنا على قلوب ما اكن. د دوی مثال د مړو دی. خدوی مطالبه کوي ګوره. وقالو وی دوی لولا نزل عليه آية من ربه ولنا نزل ولكي بدبان دي نخد طرف درب ددنا. قل ورتو آية إن الله قادر على أن ينزل آية. يقينا الله قادر دي بدي نازل كي ونخا ولكن أكثرهم لا يعلمون مگر دير ددوين نبويه. جواب ردا ورك چې دا الله خو طاقت شتي چې هغه نخې راکوزي کي خو ستاسو د مرضۍ مطابق خو به نه رالیږي. کله چې الله وغوښته او چې څنګه نخې وغوښته هغه په دې قادر دی. نخې رالیږل الله ته څه دي؟ ځکه اوس د الله قدرت ګوره ذکر کي چې دې رب ته نخې رالیږل څه دي. وما من دابة في الأرض او نشتې هېڅ زنده سری په ځمکه کې. هر قسمه زنده سری چې په ځمکه کې ګرځي. ولا طائر يطير بجناحيه او نمرغيتي الوزي بوزر اخبلو سرا الا امم امثالكم مگر دلي ديستا سو پشان. يعني يوازي انسانان په دنیا کې نه اوسي يا پیريان. الله وي ډير زنده سري او مرغان د تاسو چې نه چې الوزي رلوزي په دې کې مستا سو پشان دلي دي. دام يوم مخلوق تديتم سوچوكي. ما فرطنا في الكتاب من شيء ندي پريخي منك پا دي كتاب كي سشي. يعني هارا خبر الله رب العزت معلومة او لكريد. ثم إلى ربهم يحشرون بيا بخاص رب خبلت دوي واپس کري كيجي. ما ندلت دادا چيد الله خب پراخ علم و طاقت ته گوره. الله رب العزت وی چې په دې ازمکه کې چې کم مخلوق هم دی زنده سره او دا کم مرغان چې الوزي راولوزي د دې ټولو رزق په الله باندې دی. بیا الله وی چې امم امثالکم دا مخلوقات دي جدا جدا ستاسو په شان ډلې ډلې دي. الله دې ټولو د احوالو نه خبر دی. دوی څه ته ضرورت لري څه ته نه لري اگر اللہ تا پتہ دا دا دوی رزق دا اللہ پا زیمہ دے. نو چی کم رب دا سی پراخ علم و قدرت والا دے دا تا نخی راخ کارکول سگران دی ندی گران. والذین کذبو بی آیاتنا او اگر کسان چی در اغجن گنی آیتنا زمن سمو و بکمون فی الظلمات کان دی او گنگیان دی پا تیرو کی دی. اصل دا وجہ دا الله دوی چې نمنی کنه نو دوی کانه دی. دوی چاړاګان شوي دي ګونګیان دي په تیرو کې پراته دي په تیرو د کفر کې. من یشاء الله یضلل هغه څوک چې وی غواړي الله هغه لره نو ګمراهی کی. ومن یشاء یجعله علی صراط مستقیم او هغه څوک چې وغواړي الله وګرځي هغه لره په لاره نیږه. یا وګرځي هغه په نیږه لاره. هدایت د الله په لاس کې دی. ګمراهیم د الله په لاس کې دی. ښه دغشان اوس الله رب العزت په بلې طریقې سره دوی له یاره ورکوي. دا صورت ما ته اوسته پرون وي مکی صورت ته واضح دی. داسې دومره پټو معنو والا او ډېر تفصیل طلب خبرې پکې نشتی. قل اوایا ارأیتکم خبر را کی ماتا إن أتاكم عذاب الله كراشي تاسو عذاب دالة أو أتتكم الساعة يا راشي تاسو قيامت. خانو دوی پر دوانو پوری ٹوغی کئی کنا اسا پوری قیامت پوری و عذاب پوری. نورتو اے کراشی اغیر اللہ تدعون ایا غیر دالة نرا بلی تاسو بل سوچتی چی بیوتا چلو وائی. ان کنتم صادقین کہی تاسو رشتینی
بل إياه تدعون بل كخاص الله لرنا بليتاسو هذا دا وي طريقة مكي مشركان قرآن كي بزي بزيراش چه كلا وبي سخت رالا نبي بي سرب چكي چا تواهي الله تبعي والي وسخت كي بي چكي سرب الله تواهي ها راحت كي بي شرك كو او دا سخت كي دا دوی چكي سرب الله توال دلیل لے پا دی چه دویم دا خبر منلا چه دا نور بوتان متان چلی دا من اسی پر جوڑ کری جی نور چه دا سخت و نمانگ را ویستی شی و برست کولی شی آگا گا عرش والا رب تی دلیل پی داری چه صرف پا سخت کیا تا چلی ہوئی نزدک دلتا و تسوی بل ایاہو تدعون بلکہ خاص اللہ را اللہ اللہ را بلیتا سو فيكشف ما تدعون إليه نلري بكي آغا تكليب چي تاسو را غواري آغيتا إنشاء كو غواري آغا وتنسون ما تشركون أو هير شي تاسو نا آغا چي تاسو شريكان جوڑا ويد آغا سارا يعني آغا بوتان تاسو نا هير شي تو وصلى الله رب العزت ودير روان آيات كي خبله وطريقه بياني اگر دا چه اللہوی ما دیر انبیاء ری گلی دی مخیستانا او دا دقا قومون سر اللہوی زمان طریقہ داوا چه دقا خلق ما پا تکلیفونو کی اختکڑیو چه کی دی شیر دی دلا سپدوی کی سر ایشی اجازی ریشی دا اللہ یو طریقہ دادا لکا یو قوم دے نافرمان دی نصیحتونو پی اثر ونکو نیو طریقہ دا اللہ رب العزت دادا چی پا دا باندی سخت را ہوئی کی دیشی دی سخت دراس دے و پشی جاتا اللہ تا و اللہ وی اگر دیسی بدبخ خلقو چی سر دی سختو دا گوی اگر زون خسخ شو و اللہ تا واپس نشو و لقد ارسلنا الى امم من قبلک او یقینا لگری دی من رسولان دیر امتونو تا مخکستانا فأخذناهم بالبأساء والضراء بس وني والمن أقوي بتكلفونه ده ماله وبتكلفونه ده بدنك لعلهم يتضرعون دي ده بارج يقوي أجزيوك نفايدل تداروتا چه ده سخت امتحانون الله دي ده بار رولي چه منك أجزيرش ده الله رحمت تاسو بأوري أو أوري دلي بمي ده علماؤنا چه كلا ليسي عذاب راشي او مت باندې نو اکثر په تقریرونو کې وی وی دا د الله رحم دی موږ را بیدارۍ موږ ته وی چې را ویښ شي نو الله دا سختي کله دې دپاره راولي یو کړنګ چاله درکړي چې پاسه ګورې په غلطه روانې د الله رحم دی فلولا اذ جاءهم بأسنا تضرعوا بس ولي نوا کله چې راغی دوی ته عذاب زمون چې عجزی کړی وي عجزی ولې نه کول الله وي یعنی تعجب د هغوی د زړونو په دې سخوالي قسمه قسم سختې پرې رالي عجزي هغوی ونه کړه ولیکن قست قلوبهم مګر سخ شو زړونه د هغوی ښه ورننوتو په سرکشۍ کې دا زمونږ د خلکو کیم باز کړه سیلاب راشی، زلزل راشی، طوفان ناشی بعض داغین مسخره جوڑه کی پا زیده ده چی اللہ تا واپس شی وجاڑی توبه و بسی چی اللہ گناهون زمان دیر شی ده بده ده عذاب نمسخره جوڑه کی جلی خسخ شی وزید لهم الشیطان ما کانو یعملون او خیستکلی دی دوی تا شیطان اگا عملون چی دوی بکول دم دیر لو امتحان ده چی شیطان تا تستا بد عمل خیسته کی امتحان ولی دے گھٹ نسی چلوشی مگو دا مگٹ پریدی بینا امتحان داشو چی کلتا تا عمل خیسته شو بیت پریدی نی پریدی فلما نسو ما ذكروا به نو هر کله چې هیر کړو دوی
یا هیر کړي دوی هغه خبرې چې نصیحت ورکړی شوی دوی ته په هغې سره یعنی وحي هغه دوی هیره کړه دغه قوم. فتحنا علیهم ابواب کل شی، نو راکولاو کړې موږ په هغوی باندې دروازې د هر شي. دا اوس د الله بله طریقه ده رانیوه، او دا ډېره خطرناکه طریقه ده، ډېره د یېرې ده، ځکه سړی په ځان نه پوهېږي. ګوره هغوی د الله سره دشمني وکړه او الله سي جر وکړو، هر نعمت ور الله ورکړو. بار بار موږ دا خبره بیانوو، دا حدیث کې راغلي چې سره د نافرمانیانو الله هر څه درکوي. نو سوچ وکړه ګوره، حتی اذا فرحوا تر دې چې خوشحالي وکړه هغوی بما اوتو په هغه څه چې ورکړی شوي ورته. اخذناهم بغته، راونیول موږ هغوی ناڅاپه. فاذا هم مبلسون، بس په دغه وخت دوی ناامیده شو، ناامیده شو د هر څه نه، د بخنې نه، د رحم نه، د عمل نه، د واپسۍ نه، قصه لاړه ختمه شو. فقطع دابر القوم الذين ظلموا، بس پریکړی شوې جړلې د قوم هغه چې ظلم یې کړی و. لوی ظلم یې څه کړی و؟ کفر یې کړی و. الله وي ما ولې جړلې ختمې کړې. والحمد لله رب العالمين، او ټول صفتونه د کمال خاص الله لره دي چې پالونکی د مخلوقاتو دی. د دې نه دا فایده مروته چې د دین دشمن چې هلاک شي، نو دا د مؤمن د پاره د خوشحالۍ خبره ده. قل ورته ووایه، اوس په بله طریقه ګوره. قل ورته ووایه، ارأیتم، خبر راکئ ماته، ان اخذ الله سمعكم وابصاركم، که واخلي الله غوږونه ستاسو او سترګې ستاسو، وختم على قلوبكم او مهر ووی په زړونو ستاسو، من اله غير الله، څوک دې اله سوا د الله نه، یأتیکم به چې راولي تاسو ته دغه نعمتونه، څوک شتي بل؟ ګوره الله څومره مهربانه دی، مهرباني څه ده؟ بارك الله فيك. یعنی هغه خپل دشمن چې هغه ورسره برخدار جوړی، او دا ګوره هغه ګناه ده چې الله یې بخښي نه بغیر توبې نه، هغوی ته الله په قسمه قسم طریقو سره دا خبره واضحه کوي چې دوی توبه وباسي، اوس په دې طریقې سره پوه کوي. دا زموږ دپاره فایده منه طریقه ده. ګوره موږ له سوچ په کار ده، دا کوم نعمتونه چې الله رب العزت موږ له راکړي دي، او موږ یې د الله په نافرمانۍ کې استعمالو، که درنا الله والي نو څوک شته چې موږ له بیا راکړي. پرون ما کته د شپې یو خبر د چریدو اخبارو کې چې یو کس و انګریزو او پرون مړ شو، او هغه د شپږ کاله د هغه عمر و چې د هغه دې لاندې بدن کار پرېښود، او سر نه لاندې څه بیماري پرې راغلې وه، او خصوصا د پړپوسانو یې کار پرېښود، نو د لاندې بدن یې بېکاره. نو هغه وخت کې ډاکټرانو دغه انګریزانو خو دنیا کې خصوصا ټکنالوژي کې ډېر ترقی کړې ده، او هغه علمونه چې هغه پوخا د مسلمانانو هغه هغوی پکې ترقی وکړه، او موږ ورته نندارې کوو. نو هغوی یو ماشین جوړ کړی دی چې هغه د پړپوس کار ورکوي، خو داسې ماشین دی چې دی پکې پوره دننه پروت شي، نو دی پکې دننه څه ولاړ شي، سر بهر دی، بس دیسې نه بهر دی. نور لکه کپسول نه کپسول کپسول ګولې دګې دګې دننه سړی دننه کې، او سی پی سر بهاري، او سبحان الله الله په هغه ماشین هغه ژوندی ساتلی و، پړپوسان خو نه و، د هغه خو دقې باندې به ورته هغه ساده کېده، په دقې کې پروت و، نور څه نه و، ډکې مچازي تشې مچازي که څه کېږي هغه سیسټم دننه دی. او شپږ کاله عمر و چې هغې ته ورننوت، او اویا کاله دی ژوندی و. نو شپږ اویا کاله عمر کې پرون مړ شو. هسې ما سوچ کو ګورئ چې موږ څومره ناشکره یو د الله د نعمتونو، چې شکران تپوس کو، دومره پر یادونه شروع کو، لکه الله چې له سره موږ سره څه احسان نه یې کړی. یوازې د روغ بدن ته وګور. بله ده، دې ته مې سوچ لاړ چې الله یې نه کوي، والله که دا ټوله دنیا راجمع شوي کې
چیده ده ده پڑ پوسان اللہ رب العزت نبرابر ای نو در طول دنیا چی رجب شد دل دیسی پڑ پوسان نیش جوڑ ہو رہے لکه سنگ چی اللہ جوڑ کری سی سرد آگا ٹکنالیجی سرد دی چی انگریزان وی کم جیتا لادو و دای اکڑو و دگ اکڑو پیسا و سرم دا و ٹکنالیجی و سرم دا زور و سرم دا و دماغ و سرم دی جوڑ دی کزا نیش جوڑ ہو رہے نو دکل سوال دل تره که اللہ دل دا گوگونه واری که اللہ دل دا سترگی واری او پا دی زرد تا مو حروی نو بل سوکشتی چی بیا دل گوگونه درکی سترگی درکی او دا زرد دل کولاو کی انظر کیف نصرف الآیات اگو رسنگ بیانو دوی تا آیتونا ثم هم یصدفون بیا تو یوڑی دا گینا یعنی تعجب دے دلی دوبرا واضح آیتونا دو یوڑی قل أرأيتكم توا خبرنا كيماتا إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرا كراشي تاسو تعذاب دا الله ناسا بياخ كارا بازو دي سويري كراشي عذاب دا الله بغتة دشبي أو جهرة يا دورزي كارا مطلب دورزي هل يهلك إلا القوم الظالمون نبتباكيجي مگر قوم ظالمان معنی داده پورا خبر حدیثه ده چی که رایشی تاسو تا عذاب اکه دشپی رازی و که دو رجی رازی سنگ بتی زن خلاس ہوئی سو طریقه ده زرشتی چی بتی زن خلاس کی نا هرچی ظالمان دیلو ناقوی دو پارا خلاسه نیشتا خو بتبا کی اللہ رب العزت پیغمبر توی چی بسته تا که بیان کوا اون دق دم بیاو کار ده وما نرسل المرسلین الا مبشرین و منذرین او ندی را لگلی منگ رسولان مگر زیر ورکون کی و یر ورکون کی بس اور ہدایت تا چا پلاس کی اللہ پلاس کی او کچر تا ہدایت دا انبیاء پلاس کی و یعنی دیلاری ترار اول دا نوح علیہ السلام یو بچے و کافر نے دا غی و خزب دا مشرکان و ملگری نے دا ابراہیم علیہ السلام پلار با مشرک نے نو دا انبیاء وزیفہ دا ہاں يرول أو زيري والكون بس فمن آمن وأصلح نچاچ إيمان راولو أو نيك عمليوكو فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون نو نبئي سيارة بدوي أو نبدوي غم جنش داغة دي چلے پیغمبران ويمن لید والذين كذبوا بآياتنا أو آغا كسان چه دروغ جنه وقرن الآياتنا زمن يمسهم العذاب وبرسيگي دويت عذاب بما كانوا يفسقون پا سبب دا دی چی دوی نافرمانی کولا دا مشرکانو قسم قسم مطالبی دی کتا پرشتا پیغمبری وی دا پلانه غرد سرو کا کلا بے وطوی کتا پرشتا پیغمبری جو دا غرون ها دا دی مکین ختم کا کلا بے وطوی استاب باغون وی استاب خزانی وی استاب دا وی استاب دا دا تسنگ پیغمبری قل او آیا لا اقول لکم عندی خزائن اللہ نو امتاسو تا چی ما سر خزانی دا اللہ جی یعنی ما کل دعوی کردی چی ما سر خزانی دی که دا دعوی می کردی وینو بیا بتا سویل ویچ تا سر دا نیشتی تا سر دا نیشتی نو آقا خود دعوی سیم دا سکڑی دا چی ما دعوی سیم دا کردی چی ما تا وحی کیگی بس اللہ را لخبر را کردی ولا اعلم الغیب و نپویگم پا غیبو باندی چی تاسو تا پوسیونا کهو چی سبا بسکی گی اول تا بسکی گی دل تا بسکی نو ما خدا ندی ویلی چیز پا غیب پو ہے ولا اقول لکم انی ملک او نو امتاسو تا چیز فرشتیم یزم ملائکو کیم ما خدا خبرم ندکڑی نو استاسو دا مطالبی طولی سدی بزائی ان اتبعو الا ما یوحا الی تابیداری نکم مگر دہاگا چی وحی کی گی مات زمان خوشم تا ککار چا اللہ را تسوی زیکو نو فائدہ پیغمبر سر ام گنجائش نشتی چی دا وحی نالاو دا بل ستا بیداری ہوکی نو زمان استاد سر پکی دا گنجائش دا کم جنرال چیز خیر دے مولا و کتاب و قوم و پختو و جب و عادات نا تا بیداری صرف دا سر دا وحی ما یوحا اغسی چی وحی کی قل هل يستوي الاعمى والبصير تو آیا برابر دے رون اولیدون کے تا پوستی ہوکا رون چی پا دی واضح خبرو نپوئی گی لیدون کے چی اللہ پوکڑے دے بصیرتو لور کڑے دے دوان برابر دی
ندي برابر. افلا تتفكرون ايه بس سوچ نکوي تاسو. وس الله رب العزت پیغمبر ته وی چې تدي سکار وکا دا مشرکان ک منیستا او ک نه منی دا زديان دي نوت داوت او بیان مپرده بیان او دا قران دي مؤمنانو تدوی پی روا ځکه چې مؤمنان خو ته فائدہ لی کنه که مشرک ته فائدہ علی او کنه علی مؤمنان ته هر وخت فائدہ اخلي. اصل کې دي کې دنه د تسلی پرته دي چې پیغمبر ته یوازې نه او په دې خبره ځان مه ختموه چې ستا چا ونه منله نه شتي مؤمنان کنه منلی دا هغوی ته بیانوه وانذر به او یره ورکه په دې سره په څه سره په دې قرآن سره په دې وحي سره الذين يخافون ان يحشروا الى ربهم هغه کسانو ته چې یریږي د دې نه چې مخامخ بکړی شي دوی خپل رب ته ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع نبي دوی در سوا د الله نه څوک دوست او نه سفارشي ويرو داخلك کوم چې د آخرت نه یری او په آخرت کې وګوره نه دوستان یو نه سفارشي یعنی نو سفارش دی آخرت کې خو د چا د پاره نشتی کافرانو د پاره نشتی مشرکانو د پاره نشتی لعلهم يتقون دي ده پاره چې دوی کې تقوا راشي يروي دي ده پاره ان دي يري ده فائده ده يري ورکولو چې انسان کې سره شي تقوا راشي. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي او مشرع اغ كسان چې رابلي رب خپل سبا او بيغا يريدون وجه غواړي غوي مخد الله دې شان نزول لري چې مکه کې مشرکانو خصوصا مشرانو دا خبره موکړه وی موږ به دې سړی سره په بیٹک کې او مجلس کې نه شوې خو مشکل لري چې دې سره ټول په قرار ملنګان نه جمع شوي کمزوري د مال او د نسب نه نو موږ دلته څنګه کینو نو که چېرته دې دا کمزوري لږ ساتله وشړي نو موږ به راشو دې سره به خبره وکړو من به دی سره کینو الله دا ایت راولی کو نه به شړي هغه کسان چې سهار ماښام الله رابلي غواړي هغوی مخ د الله یعنی لټۍ رضا د الله او غواړي دا چې الله دیدن ورته نصیب شي ته به دوی نه شړي د دې نه دا فایده راووته چې د مؤمن په مجلس کې دا فرق نه کیږي چې دا غریب دی او دا مالدار دی دا کمزور او دا زورور دی د سره خلک ټول یو شی فرق چې راځي هغه صرف په تقوا راشي ما عليك من حسابهم من شيء نشتی په تا باندې د حساب د دوی نه څه شی وما من حسابك عليهم من شيء او نشتی د حساب ستانه په دوی باندې څه شی یعنی نه ستا په زیمه حساب کتاب د دې غریبانو نه تاسو سره کینی او نه د دوی په زیمه ستا حساب دی چې درغلی دی به دوی به تا سره نه شي او دغه شان خبره نوح علیه السلام کړې و را به شي انشاءالله سورة هود ان حسابهم الا علی ربی هغه ته مو قوم دا ویلو وي دا کمزوري د سره نه شي او دا د هرې زمانې د او د هر قوم د نافرمانه خلکو دا خبره وه چې ولې د دې پیغمبر سره غریبانان نه شي نو هغه ته هم دا ویلو چې کدا غریبانان دي او که هر څنګه دي دوی حساب کتاب د الله په ذمه دی که زه دوی وشړم الله به مې راونیسي چې ولې دي شړلي دي فتطردهم فتكون من الظالمين نو که ته وشړي دوی نو شی به د ظالمانو نه وكذلك فتنا بعضهم ببعض او دغه شان امتحان کوو موږ بعض د دوی نه په بعضو سره اوس الله حکمت ذکر کوي چې دام د الله د امتحان طریقه ده دا غریبانان او مالداره د دې یو بل لپاره امتحان ګرځولې دي د یو بل لپاره څنګه لکه اوس غریبانان ایمان راوړي آسان ځکه چې هلته غریب ته مخې ته عذرونه دیوالونه ډېر نه وي نو دې زر حق مني نو دا امتحان شو چا دپاره
مالدار د پاره دي سي ها اني من پونه شو دا کمزور پوه شو من او خيارم پونه شو دې پوه شو د دا داغه زماني نافرمان خلکو ویلو دا وسوم وي نو دا غریب امتحان شو چا د پاره مالدار د پاره خا مالدار راولګي دا غټ خلک راولګي اکثر د دینداری د لاسه دي کمزور له عذابونه ورکي تکلیفونه ورکي نو هغه امتحان شو دی نو الله باز د بازو د پاره امتحان ګرځولې دی لیقولو دې د پاره چې اوی دوی د کافران د مالدار سرکشه اها اولئک من الله علیهم من بیننا دا کسان احسان کړی دی الله په دوی باندې د منځ زمنګ نه یعنی ایله بلا الله احسان کونو په دې دومره غټو خلکو کې صرف په دوی کو نور شکرو الیس الله بأعلم بالشاکرین آیا نه دی الله خپو په شکر کوونکو باندې یعنی الله ته پته ده چې څوک د احسان حقدار دی او څوک نه دی دا د مال او د غریبۍ سره خو تعلق نه ساتي وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا أو كل تراشي استخوات أغا كسانتي إيمان لريب آياتون زمن دا مؤمنان كغريبانان دي أو كمال دار دي شري بينا فقل سلام عليكم نطور توايا السلامت يا دي بتاسو بانتي معنى دا چه دوی تدير گرم هر کلے كوا او ورتوايا فقل سلام عليكم ورتوايا سلام دي بتاسو كتب ربكم على نفسه الرحمة لازم کرده دي رب ستاسو پا نفس قل بانده رحم كول زيري ولا وركوا هر کلے وتوايا وبيسو کا زیر ولا ورکا چې ګوره الله توبه قبلی الله مهربان دی دې سره به مؤمنان خوشاله شي او که چانه څه کوتهي شي الله ته به واپس شي انه من عمل منکم سوءا بجهاله چې بې شکه چا چې عمل وکړو ستاسو نه بد عمل په ناپوهۍ سره مخکې ناپوهۍ موږ وضاحت کړې ثم تاب من بعده بیا توبه وباسي وروستو د دې نه وأصلح أو عمل برابرك فأنه غفور رحيم نبشك أغب خونك مهربانة ده دي مؤمنان توا وكذلك نفصل الآيات أو دغشان تفصيل سر بيانو من آياتنا ولتستبين سبيل المجرمين أو ده دي ده پارت خخ كارشي لارد مجرمان يعني پیغمبر صلى الله عليه وسلم لگیا ده د مشرکانو سره دا وضاحتونه کوي او کوي او دیارلس کاله به مکه کې سوال داری چې دغه یو خبر بار بار کوي یو خبره توحید دي سو توحید دي سو شرک دا او دا د الله بندگی وکړه ولا خبره ومنه الله دا موږ تفصیل سره چې دا خبره کوو کنه د دې لپاره کوو چې د مجرمانو د الله خوازه شي سباله څوک دا ونوي چې لکه دوړه پی پرته وه او زه پی پوه نه شوم نه نه دومره یې درته بیان کړه چې ته په دې خبره ښه پوه شي نو زموږ دپاره فایده دا ده چې موږ به هم عقیده توحید د شرک نه یرول دا د مرګه پورې کوو د عقیدې مسله داسې وخت راتلی شي چې پرېږدو نه بل بنیاد عقیده دی نو چې په مخه بیانو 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 نو یو خو مغاړه ازادي کړه بل لار د مجرمانو لار د مؤمنانو دا به څه شي ښه به ښکاره شي ښه به ښکاره شي ښکاره خو د خودي ډېر بیان سره به ښه ښکاره شي ښه او د مشرکانو سره خبرې روانې وې نو هغوی به په منځ منځ کې پکې رسول الله سلم ته پیشکش دا وکړو وی ګوره سختي مه کوه ګزاره به وکړو ته زموږ د دې بندګي کوه موږ به ستا د دې کوو قل ورته ووایه انی نهیت ان اعبد الذین تدعون من دون الله یقینا زه منه کړی شوی یم د دې نه چې بندګي وکړم د هغه څه چې رابلی یې تاسو سیوا د الله نه زه خو الله سپا منه کړی ما نه ده موږ سره پکې دا نه شي کېدی چې خیر دی لږ که څوک داسې وایي چې پوره کال
الا یو ورځ موږ به د الله بندګي کو. یو ورځ پکې د بوتانو نشي کېدی. یوه لحظه یوه لحظه والعیاذ بالله چې چا غیر الله ته سجده ولګول او د هغه بندګي کول او یا دا عقیده شو چې دا معبود دی دې سره دې کافر کېږي. قل لا اتبع اهواءکم ته ووایا زه تابعداري نه کوم د خواهشاتو ستاسو. دا حدیث خو نه دی چې ستاسو څه وایې او څه غواړې یو زه په هغې پسې روانېږم. قد ضللت اذن یقینا ګمرا به شم زه په دغه وخت. وما انا من المهتدين او نه به یم زه د هدایت موندونکو نه. کله چې کله زه ستاسو د خواهشاتو تابعداري وکړم. قل اوایا اني على بینه من ربي یقینا زه په ښکاره دلیل یم د طرف د رب خپل نه. وكذبتم به او دروغجن غني تاسو هغه نو عيب خو په تاسو کې دی. یعنی الله وی تو تو چې زه خو په ښکاره واضح دلیل یم باغې خو د عقل خاون پوهېږي. هغوی به مذاق شروع کو وی دا ته چې کوم عذاب یادې چې عذاب به راشي عذاب به راشي که ته رښتینی رایې ولا ځه چې ستا دې عذاب هم پته ولګي. ما عندي ما تستعجلون به نو نشتی ما سره هغه عذاب چې په تادی سره غواړی تاسو هغه زما په لاس کې خو نه دی. د پیغمبر کار مخکې ذکر شو یېره ورکول د عذاب نه وېرولې عذاب راوسته خو د پیغمبر په لاس کې نه دی. ان الحکم الا لله نه دی اختیار مگر الله لره دی. یقص الحق بیانی حق وهو خیر الفاصلین او هغه غوره دی د فیصله کوونکو نه. یعنی یو ورځ به دا فیصله وشي او الله غوره فیصله کوونکی دی. قل اوایا لو ان عندي ما تستعجلون به که چېرته ما سره هغه څه چې په تادۍ سره غواړئ تاسو هغه څه شی عذاب که چېرته زما په لاس کې وی لقضی الامر بیني وبینکم خامخا فیصله به شوی وی د خبرې په منځ زما او په منځ تاسو کې. که زما په لاس کې خو په ټکه مې د باندې راوستو چې قصه مې دله ختمه کړې خو زما په لاس کې خو نه دی. والله اعلم بالظالمین او الله ښه پوه دی په ظالمانو. معنی دا چې الله پوه دی کله د عذاب راوسته مناسب دی کله نه دی په چا به راولي په چا نه راولي دا کار د الله دی او ناشنا علم دی د الله سره نو ځکه د هغه علم بیانوي. وعنده مفاتح الغیب او د الله سره چابیانې د غیب دي. نو چې چابیانې د غیبو د الله سره دي نو دام د غیبو خبره ده چې عذاب به کله راځي او د هغې علم د الله سره دی. لا یعلمها الا هو نه پوهېږي په هغې مګر صرف هغه الله. ها الله دا کوي کله چې دکه غیب د هغې نه بعض خبرې هغه خپلو بندګانو ته وښیي چې هغه انبیا دي رسولان دي. ویعلم ما فی البر والبحر او هغه پوهېږي په هغه څه چې په وچ او دریاب کې دي. وما تسقط من ورقه او نه راغورځېږي یو پاڼه الا یعلمها مگر پوهېږي الله په هغې. یو پاڼه چې له ونې نه راولېږي که نه الله په هغې پوهېږي. ناشنا علم د الله. دنیا کې څومره ونې دي او بیا د دې ونو نه چې څومره پاڼې راولېږي او په کوم ځای کې راولېږي الله رب العزت یې ټول علم شته. ولا حبة فی ظلمات الارض او نه پریوزي او دانه په تیارو د ځمکه کې. یو کس راولګېدو دانې وکرلې فصل کړي دانې ورواچولې ښه ښې کړې په تیارو په دې ځمکه د ځمکې په دې تیارو کې چې دانه پریوزي. ولا رطب او نه لونشز ولا یابس او نه وچ الا فی کتاب مبین مگر په کتاب ښکاره کېږي. دا ټولې خبرې د الله په علم کې دي. نو زمونږ دا ناسته دلته الله ته د دې لپاره چې الله زمونږ نه راضي شي او په دې مبارکه میاشت کې الله ته زمونږ د دې هر څه پته ده. دا ستاسو له دغه دپاره وایم چې شوق هم ښه ډېر شي. کم رب چې په هغه دانه خبر دی چې هغه د ځمکې په تیاره کې پرته ده زما استاد د حال او د زړه نه او د ناستې او د دې نه خبر نو نیتونه خپل خالص کوي چې دا
کوشش او محنت رنگ روڑی پا آخرت کی دا بالا کی چیز زمان نیتونا خالشی بلا چا عمل تا چرتا دا عجب پا نظر و نگوری جایز سوکی ہم وهو الذي يتوفاكم بالليل وخاص الله غزاته چې د کیتا سو پشپکی دا خبر ما کوم ځکه ذکر کړو يتوفاكم بالليل عيسى عليه السلام په واقع کې اني متوفيك الله عيسى عليه السلام ته اني متوفيك نو سو کوي چې را دغه دینه مراد مرګ دی نو دا خبر ذکر شي او چې خوب ته هم مرګ ویل کیږي دا وډکه مرګ دی او ده مرگ رور ده نو مرگ نورسي ويعلم ما جرحتم بالنهار او پوئيگي پاغس چه كوي تاسو پورس كي ثم يبعثكم في بيا الله تاسو رپاسي پا ده غورس كي ليقضى اجل مسمى ده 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 پارا چه پورا کڑشي نیتا مقررا نیتا رسي شي ده مرگ نوزه کمانگ رپاسو یو رز با رپانسو یو رز با رپانسو اگر با عجیب خوبی چی سڑو دشی او رپاسی دا منکر نکیر مخیتا سڑو پا دی انتظاری زبا کار دا رپاسم زبا منزد دا رپاسم زبا چکر دا رپاسم زبا ڈاکٹر خوالا زبا دا کم زبا دا کم دا رپاسیو امتحان تا مقام آخشی چی او دکی گی دیتا باگی سوچ کوئی چی دیسم کی دیشی دا خو نیٹا پا تیزا که منگ را پاسوی ورز بختم شدا کسا ثم ایلیه مرجعکم بیا خاص اللہ تا واپسی دستاسو ثم ینبیوکم بما کنتم تعملون بیا با خبر در کئی تاسو تا پا آگا سچی تاسو کول دی که اللہ قدرتون بیان شو او اشاره دیتا سنگ چی گور اللہ تا دشپی مرکی او سار دی را پاسی او دا اوڑی که مرک دی او دا مرک دی نو دا رب پا دیم قادر دے چی پتا دا غٹ مرگ راولی و بید قیامت تر پاسی لیکن جی دوی کی دی سوچ اگر دا قیامت نسو منکرو وہو القاہر فوق عبادے او اگر اللہ زورور دے دا پاس دے پا بندگانو خپلو دی وضاحت پر ان شہو چی اللہ سنگ دا پاس دے ویرسلو علیکم حفظہ او رالیگی پتا سو حفاظت کون کی ملائک دا اللہ رحم دے هر انسان سر ملائک دی سر پار دده ده حفاظت پار چی اگر بدلی گی را بدلی گی پا کم منزنو گی مازیگر و سحر منزه کی دا اللہ رب العزت دده ده حفاظت پارا مقرر کری چی آرابشی بیا سورت سورة من ذهن نوته سورة الرعد شكل الله فتقدير كي سري كلي نجوتي بي أخواش نور دي حفاظة كو تقدير كي ومسري دي كلي شوية أقب دي رسي حتى إذا جاء أحدكم الموت تردي شكل راشي وتنستاسو تمرك توفته رسولنا ملکی آگا لارا ملائک زمان وهم لا يفرطون وگو اس کو تاہینک تا پیو مثال شکنو گورا ملائک اللہ مقرر کری چی دی حفاظتو کی خوچی مرگ را گئے آگا ملائک تیا خوشو ویسے کچھ نیٹ پورا شو دلتا بلا فائدہ وی مڑی کی زمان ملائک اصل کی مرگ اللہ را ہوئی ری بیادا ڈیوٹی ورکڑی دا ملک الموت لا او بید ملک الموت سر نور دیر ملائک تی چی دا مرست کئی پا دیکار کی نو کل اللہوی زمان ملائک کلوی ملک الموت کلوی مرگ راو ولمزا نو دی کسی تزاد او ٹکراو نشتی ثم ردو الاللہ مولاهم الحق بیابا واپس کڑیشی دوی اللہ تا چی مالک دا دوی حق دے الا له الحكم خبردار دا غد پار اختیار دے وهو اسرع الحاسبین او غزر حساب کون کے دے قل او آیا من ینجیکم من ظلمات البر والبحر سوک دے چی نجات در کی تاسو تا دا تیرو دا وچی و دا دریاب دا
تدعونه تضرعا وخفيا رابلي تاسو هغه په عاجزۍ سره او په پټه رابش ان شاء الله نور زینو کی چې کله به دوی په دریاب کې او چپی به پرې راځي او غټې غټې چپی به وي څه چل به وکړو دوی الله ته به عاجزي شروع کړي نو دلته الله پیغمبر ته وایي چې دوی نه سوال وکړه څوک دې هغه ذات چې کله په تاسو باندې دا سختي راشي که هغه د وچېده او که د لمدې ده او تاسو بیا هغه ته چغې وایي او وایي دا لئن انجانا من هذه که چېرې خلاص کړو هغه موږ د دې مصیبت نه لنکونن من الشاکرین نو خامخا شو به د شکر کوونکو نه دا چغې به دوی والېږه یاره وایي که دې پیر له الله خلاص کړو که نه نو دا بندګي به یک یوازې د هغه کوو بس نور ختم او داغه شکر باده کو قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب تو يا الله بچکی تاسو د دې مصیبتنا او د هر غمنا یعنی د دې مصیبت نه تاسو شي بګر اګيري یوازې دا نه د دین علاوه چې کوم مصیبتونه غمونه دا کنه الله تاسو رو بس ثم انتم تشركون بيام تاسو شرک کوي بے وفا دی واپس شی اخپل خبرینا دیکھ زمان کے پار دو فائدے یو خوب دا دوی دا ٹوگا نکے چکلا گیر شنو اللہ را ترایات شی او چکلا را حت شی بیاد نیر شی دا دا مشرکانو دا پی خیبا نکے دا اخپل رب بندگی اگر پر راحت کم اگر پر سخت کم دانه چې مزدوری می او حالات می برابر یو بس بیا به جمعه ته لسی په خوشحالی روان یو یو نیمه غنټه مخ کې بزو ځکه چې حالات برابر شي خچی غریب شو تو ته پلانې منزل اخواشم مړه منزل او منزل زم ځل حیرانی چې ډوډې د کم ځای ده بس وې دي سي مونږ ځل حیرانی چې ډوډې د کم ځای راوړو دی وې درسو تقوا او دینو هني دې دې د دینداری موسم دی دا جیبه دینداری دا موسمی دا خواه لگه سنگ جرا میوی دا هر موسم خفلی میوی نو دا در تقوا موسم دی او کم موسم دا خواه چی کلی حالات برابری دا غا موسم تا دی پروت نو دیسی با نکوی دوی ما دا یاد کا یاد کا و یاد کا و بیارتم یاد کا وی الله به تاسو د دې سختۍ نه راوباسي او د هرې سختۍ نه دیکھ زموږ دپاره خوشحالي ده زیرې هر څوک چې زما د اواز ورته رسي هغه په یو سخته کې دی چې الله به د دې سختۍ نه راوباسي او د دې نورو نه هم خو ته ښه امید ساته قل ورته ووایا هو القادر هغه الله قادر دی على ان يبعث عليكم فدي چرا وليگي پتاسو باندي عذابا من فوقكم عذاب دبر طرف ستاسونا او من تحت ارجلكم يا دلاندي دخپو ستاسونا ورس با عذابونو يري يري كده سر خبر او مني الله گوره دبر نماز عبر وستيشي الله دلاندي نمر وستيشي ديگي گوره زمون دو پارم يران دا خبر صرف دیسی نده چه الله پا مشرکان و عذاب راوستیشی بس الله پا منگم راوستیشی او یلبیسکم شیعا یا گد ورد کی تاسو مختلف دلی و یذیق بعضکم بأس بعض او وسکی باس تاسو تا جنگ دا نورو نو دی که سو قسم عذاب ذکر شو نا دری قسم نده ها او احمد شاہ عذاب دبری نه دلاندې دا دوه حساب کا دا دوه شو په ډلو کې به تقسیم شي درې او یو بل سره به جنګونه کوي نو معلومه شوه چې په ډلو کې تقسیمېده عذاب ده بعض هغه منګړت روایت هم ذکر کوي چې اختلاف امتی رحمت زما امت اختلاف رحمت الله کوئی زبط بانے عذاب رو لیم پڑھلو کی بم تقسیم کا اور اللہ را یو شے درشان یو بل بم مسلط کما دا غٹ عذاب تھی غٹ عذاب تھی او حدیث کی دیسی رازی
چې رسول الله صلی الله علیه و پیر دعا وکړه به وی صحابه کرامو ته وی ما د خپل رب نه درې خبرې وغوښتنه دوی راکړي او رانه کړه ما چې دا وخته چې زما په امت باندې به په ټولو په یو ځای قحط سالي نه راولي وی الله را له ومنله بیا مې دا وی چې د دوی نه علاوه په دوی به څوک نه مسلط کې چې دوی کې نه او په دوی مسلط شي وی دا را له ومنله بیا مې ورته وی چې یا الله چې خپل منځ کې د یو بل سره جنګ جګړې نه وي وی دا یې منع کړه چې نه دا به په دوی کې راځي نو د منځ کې د یو بل سره ورانېده دا ولې ډېر لوی عذاب دی وجدري چې کوم کار دشمن نشو کولی هغه موږ کوو که نه لکه اوس یو مسلمان لګیا د مسلمان وژني که په هر نوم یې وژني کافر د هغه خپل ملک نه نه راتو ما پسې چې زه یې مړ کوله راتلی نه شو ځکه چې هغه ته ډېرې منځ کې ورته ډېر خنډان وو هغه نشي راتلی څنګه هغه دېخوا راځي دیوالونه دي وته خو اسانه په څه شوه چې هغه زما غرور راپاسېدو په ما یې ګوزار وکړو نو دا یو عذاب دی ګوره الله یې دلته ذکر کوي انظر کیف نصرف الآیات وګوره څنګه بیانو موږ آیتونه لعلهم یفقهون دې دپاره چې پوه شي دوی وکذب به قومک او دروغجن ګڼي دا قوم ستا داسې یې دروغجن استا قوم دروغجن غني دا وحي قران وكذب به استا قوم خدي وحي تدروغ وي وهو الحق او حال دا جاك حق دي قل ورتوايا لست عليكم بوكيل نيم زبطا شبان دي زموار وما كانت الرسول دي. لكل نبأ مستقر دا هري خبري دا بارا وخ مقرر دي وسوف تعلمون وزر دي تاسو بوشي سمعت لك دي. مرگ به پته ولګي خو خپل وخت دی عذاب برای شي خو خپل وخت دی قیامت برای شي خپل وخت دی هر څه به ته پته ولګي او زما استاد لپاره فایده خوشاله شه خوشاله شه لکل نبأ مستقر د هرې خبرې خپل وخت مقرر دی هر څه په یو ځای نه کیږي چې ما و تا په یو ځای هر څه غواړو صبر وکړه د هر شي خپل وخت الله به راکړي یاره که موږ په دې قرآن ښه پوه شو زموږ دا ژوند به ډېر د سکون ژوند شي موږ خو دا غواړو چې الله د اسمان کې سوری وشي یعنې نن چې زه اوده کېدمه فقیر مالنګ او چې سهار راپاسم نو د دنیا هغه لس مالداران چې دي چې په هغو کې زما لیست کې نوم راشي او کس راته میسیج وکړي چې پلاني ستا نوم خو پای کې راغلی دی موږ دیسې غواړو د هر شي خپل وخت دی دا رزق بم الله درکی پراخ دا بچی بم الله درکی دا خزه بم الله درکی دا کور بم الله درکی دا هر څه بم الله درکی خو ته صبر وکړه د دې خپل وخت هغه وخت هغه دی کومې چې الله لیکلی دی ځکه چې هلته کیږي هغه څه چې سا الله په تقدیر کې لیکلی دي نه مخکې کیږي نه وروسته کیږي ها اوس الله بل ادب خي مؤمنانو ته او رسول الله سلم ته چې دا خلق دا مشرکان چې کله دوی په دیسې مجلس کې ناسي چې بکواسات کوي او په دین پسې مسخرې کوي نو تاسو به ورسره نه کېنئ خیال هم دی که نه کېدی شي چاته یادي سورة النساء کې هغه بل ورځ موږ خبره کوله چې الله وایي دا مشرکان دا منافقان زید کافران و مجالسو تا او حالانکه پا دی کتاب که اللہ وی منگتا استدا خبر در لگلی و چی نبکی نی زین تبرا لکنه خبر داده چی اللہ و تویل و چی نبکی نی ما تا استاقا زیکی مویلو ما سورت الانعام که برایش و اذا رأیت الذین یخوضون فی آیاتنا او کل چی توینی آغا کسان چی بحثون کئی پا آیتونو زمان کی دلته د بحثونه مراد ماریزی دی بحث په باطله مسخری ټوغي د الله په ایتونو کې کوي فاعرض عنهم نو مخ واړه د دوی نه د دوی خواله به نه ورشي سورة النساء کې تفصیل ذکر شي چې دې سمجالیسونه به ځان لرې ساتي
حتى يخوضوا في حديث غيره ترديشي شوروشي بخبر بلكي هاك بلا خبر يا سيدة وچي سو پوری خبر استهزاء دين پوری بیا بلا ورسي وإما ينسينك الشيطان أو كچرت هيركستان شيطان شيطان دن هيرك خبره انسان دي او دا خبر دا ذهن نا او تولار كيناستو زال لو يسا خبرنا دا قو فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين نمكي نورستو دا نسيحتنا يورستو دا ياداشنا دا قوم ظالمانو سا كنا ترى ايادا شوا بس بيابنكي وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء او نشتي فاغا كسانو چي زان ساتي دا حساب دا دوی نسا شيء زان ساتي دا دوی دا مجالسونا لكوز كسوك دا ووي چيرا تاسو چي دا مجلسونا پري خودو مؤمنانو تدووي دا خوبا تاسو گنانگار شيء او تاسو دغه مجلس ته ورینه ورځیو دا خو به الله تاسو را ونیسي الله وی دغه حساب د دوی په ذمه نه دی ها یو کار به کې ولیکن ذکر مگر نصیحت کول دی لعلهم یتقون دی دپاره چې هغوی بچ شي که ورځي څه دپاره به ورځي نصیحت دپاره امر بالمعروف نهی عن المنکر دی دپاره ورتلی شي د دې نه علاوه به نه ورځي که څوک درته وایي چې ته نه ورځي او دا به څه کېږي او دا به دي شي وایه د هغوی حساب زما په ذمه ندی او زما حساب دا کوئی بزیمه ندی نو دیر دا فایده رو تا چی دا بیدینه مجالسو تا عالم او داعی پا دین یتلیشی چی نصیحت و توکی وذر الذین اتخذوا دینهم لعبا و لهوا او پرید آغا کسان چی نیولی دی دین خپل لوبه و مشغلا زان تیلی رسات وجه سدا وجه داده چې کله ته د هغه کسانو سره کینی پاسي چې هغوی ته دین مسخره ښکاري نو څه چل به وشي ستا ته هم دین مسخره ښکاری شي بل ایماني غیرت په دنه ختم شي بل ته د الله دپاره نه خفه کېږي مونږه ګوره په خپل مور پلار مین یو په مشرانو داسې کیدای شي چې یو مجلس کې زموږ په مور پلار پسې خبرې کېږي هم به کینو نو چې ستا په دین پسې خبرې کېږي او ته پکې ناسي دی ایمان له زه څه عنوان ورکو دی ایمان له ستا په رب پورې مسخره کېږي او تا ډډه لګولې ده یاره دا حاجي صاحب ډېر خوش مزاجه دی زه څه ووایم ستا دی ایمان ته بیا په کار خدا دی چې غیرت وکړی شي د هغه غیرت نه زیات چې ته په مور پلار کې مور پلار سید الله په مخ کې دغه دین په مخ نو دی مجالس کې چې سړی کینی دغه نه بے غیرت جوړ شي ایمانی غیرت څه شي ختم شي که خیال هم کړی دا چې سړی دیندار کوم وخت کې د دینداری خیال سات دی ډیر جذبه کیدری بی دینی دی مجالس ولې نه شي یو ورځ دې شو شي یو وته زماره ترازه ترازه لکشات کینه دیکھی در د ابتدای او دا خبر بتا شو لیدلی یا کی دیش بازو محسوس کړي د کینی نه سره غونته کې لکه طبیعت ګډوډه خو کینی دی جنه دروازه کوله شو بل اوس بیا راشي لک دا غینه زیات کینی او بیا رو رو د دې کسانو سره خندا او مزاق شروع کی او جو څنګه او تسنګ او ډګ ډګ خندل رو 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 هغه ایمانی غیرت څه شو ختم شو وما خبره سم خیال دي دي شي لك نه دقه شات نو خیال کوا د مو معمولی دقه معمولی یو رستا په دې غټه دروازه د نه کوي الله دې موږ ساتي دې سم مجالس نو خلقونه وغرتهم الحیات الدنیا او دوک کړي دي دوی جون دنیوي زکه خو د دین نه لوبي جوړی کړي دي کنه وذکر به او نصیحت کوو په دې قران سره این خپل کار جاری ساته ان تبصر نفس بما کسبت چې تبا نشي او نفس په سبب د هغه عمل چې کړی دی قران دې په اړه بیانوا چې دا نفس ته تباهی نشي شي بچ شي ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع
نشتي أغل رسيوا دالانا دوست أو نسفارشي وإن تعدل كل عدل أو كجرمانة وركيد هر جرمانة لا يؤخذ منها النبشي أغستي يا نبا أغستي لكيكي ددنا دشانا أغ مجرمنا أشي نمن وآخرت كدي هر قسم جرمانة وركي أغنى قبلي نوي يروى كي ديشي كذا خبر أومن مطلب ذلك أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا داغ كسان دي چه تبا کرشوی دي پا سبب داغ كارونو چه دوی کری دي الله سر ظلم نده کرد تبا شوی دي بما كسبوا نو یاد اکا پختانوی کنو اخبال عمل دلاری مال تجي سكي قطع تميلاوی کی استا مرزی دا خو خياري خمان پیجنو چه حلال سدي او حرام سدي او فائدہ سکے او نقصان سکے سنجي دنیا بارکی لگی نا آخرت بارکی من خو خیارانیو خوش سلے زن پا زور کمقل کیا جدا خبرات لهم شراب من حمیم دا دوی دا پار اسکل دی دا گرم وبونا وعذاب علیم و عذاب درناک دے بما کانو یکفرون پا سبب دا دی چی دوی کفر کو وز بیا خبر دی تراری اگوی کوشش کی چی دا خبر زمان پس طریقه سشی جوڑش جوڑی یہ پس کلت زمان دی بندی کو کلو مستائی لگے دیسی مثالی او کسوی چی دو لرگی با جوڑ کو یو با سر بیو لگو خو پلاڑو پس بیو لگو نو پلاڑو دو لرگی لگی ادلت دوی بدا کسی روانا کرد قل ورتو آیا انا دعو من دون اللہ اي روبلو سوا دالانا ما لا ينفعنا ولا يضرنا اغا سوك چه نفايد را كوليشي منغ لاو ننقصان را كوليشي كم اقلان نئي تاسو يعني اتفاق تاو سرپا ديو کو چه کاني تا پريوزو دا چگو تاو قبر تا پريوزو وري تا اخو نمغ لفايد را كوليشي ننقصان را كوليشي ونرد على اعقابنا او پس بکڑشو پا پندو خبلو سمطلب دي دا ديننا بعد اذ هدانا الله ورستو دا دينة چه هدايتو كو منتا الله نو اسي دابا دا كم جو خيارتو بي چه الله يو سلو تا هدايت کرده دي او دا بيا با پندو واپس کی دا گتا اکڑا کتاوان تاوان يوك اس گور مثال بياني يو سلو دي دا هدايت نباد گمراه شو دا غا مثال كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران پشان دهاغ چاشو چه غزار کرده یا غنر شیطانانو في الأرض پزمکه کی حيران چه حيرانی له أصحاب يدعونه ده پار ملگری دی را بلی دی إلى الهدى نیغلارتا إلى الهدى اتنا نيغلارتا چراشا منتا قرب بيانا تبهم لفظي ترجمه صرف كافي ندك كافي دا ما ترجمه اكرا فوشو تسو لازم وزاحت واري دي مثال سمت لبده ادي دا ادي اگر کم مفسرين و پنور طريقو سرم بيان کرد يو دا طريقه دا او دا واضح وزاحت دي مثال یو سڑے دے اگر سہرہ تاوتے دی الشیطین نے مراد لتے پیریان دی پیریانو دا سڑے قبضہ کو اکثر دے دا پیریان کم زکی نہیں دی دی شڑ از مکہ کی پا سہرہ کی دا سڑے قبضہ کو اوئی تختو دا قافلین اوئیست حیران اگر حیران دے چی دا سوشو و دا سکی اولار چیشوا ارسطی گرد ورشو لہو اصحاب یدعونه الى الہد اتنا اقافلکی ملگریشتی اگو تا چیغی ہوئی نیغلار دلتا دا نیغلار دلتا دا خودی خوننا پی آواز لگی او نو تا نیغلار معلومی کی دا دا اصلی مثال لچی ہدایت و سردے و دا غینا بعد لارسی چلو کو شرکی ہوکو گڑ وڈ حیران چی اللہ دی بوتے سجدہ ہو لگئی کہ دیتا ہو لگئی کہ ونی لورشی کہ قبر لورشی
كدربار لورشي كدرغا لورشي وزون بدي ملكونو كجي دربارو نو درغاو ني ذكر لك عزيزان سر سوچو كم كن سڑے کرے دی مسئلے کی جوور سوچو چدا غریبانن بم خپ کشمکش کی چدا تا داتا گنج بخش دیر غټ دی د خواله ورشو کدا لوی لوی زون بڑے خطرناک د خواله ورشو کدا دی پیر بابا خو ته چکر وو دی بڑے خطرناکی دی بکار والی کنه دی انڈیا ته پسی وو وڑوال تا کسی شه دی اجمیر الته ورشو چا ډیر کار والے لیک سو کو کبدل گزارې نه کی خو کی ایران دلته خو دنیا درګون دربارو نه چې الته پسی وو وڑو کدی افغانستان ته پسی وو وڑو الته دی کدا کنه کی چې به د عراق ټیکټو کو لوی زوان و سی بلته دی چې لوی زوان خاله بالکل ورشو قسم حیران او ګډوډ او الحمد لله موحد الله اکبر یو ولات در معلوم دی یو الله در دی بس او هغه پارس قادر دی دا نعمت محسوس کوي الله موږ له څومره غټ نعمت را کړې په دې دی الله موږ د مرګ پورې ساتي قل ان هدى الله هو الهدى تو يقينا هدايت الله هما غ هدايت هدايت يعني نيغلار د قيود كما چې الله را لګري دا دين لو نيغلار نيشتي وامرنا لنسلم لرب العالمين او حكم كلي شي د منتا چې تابع شو رب العالمين بس منتا دا حكم شوي تاسو سره موږ جوړه بدينه کو چې شرک وکړو وان اقيم الصلاه او دا حكم شوي د منت چې پابندي کوي د مانزه وتقو او ويريږي دا غلانا دليل لې چې موږ دا په مکه کې مو اگر که فرق او پاول کې د مانزه طریقه وختونه بیا ورسته چې کړه پنځه مونږونه الله پرز کړو بیا وختونه معلوم شو طریقه وهو الذي اليه تحشرون ولا غزات چې خاص هغه ته به واپس کیږي د دې لپاره وي پکې چې الله چې رته سویر دې پاګه عمل کوا ځکه چې مدق الله له روان مخامخ کیږي بابا ته پوس کی وهو الذي خلق السماوات والارض بالحق او الله غزات چې پیدا کړی دي اسمانونه او ځمکه په حق سره ويوم يقول كن فيكون او پاګه ورته وبوي وي يوشيتا شا نشيبا قوله الحق وين هذا غير اشتيني ده وله الملك او خاصه غير ربا شايدا يوم ينفق في الصور فاغا ورشي بوكي بوكري شي باش بيلي زيكي باورز نور باشايان عارزي باشايان شي كم دنيا كي دي قال تنشتي نزكو شي باورز باشايدا خاصتا عالم الغيب والشهاده اغا علم دي بحر پتو پخکار باندي وهو الحكيم الخبير او اغا حكمتون ولا خبر دار دي نو دا كم رب چي دا صفات دي دا اغا شان دي يو دا چي دي رب تا بتا واپس کی نو دا دن بتا سپت کی بل دا چي دا شاني دا رب دا دي حق دار نه چي دا بندگی دي خالي سکلشي دریمه دا چې د کوم رب دا شانی دا رب بدلول په بوته او په ونه او په ګټه او په قبر لوی ظلم نه دی لوی ظلم او سم ظلم الله دې موږ ساتي اوس ګوره د ابراهیم علیه السلام مناظره داګه د قوم سره هغه ذکر کوي ابراهیم علیه السلام باره کې مخکې خبرې شوې دي موږ بیا خبرې نه ذکر کوي خو الله سره آشنا ځوان پیدا کړی نمرود سره مناظره د ذکر شوه رابه شي د بوتانو باره کې د دغه طریقه او هغه بوتان ماتول ځکه چې د ده قوم چې دی د یاد کې د قوم صرف د بوتانو بندګي نه کوله هغوی به د دې ستورو د نورو سپومیم کوله نو کومو چې د بوتانو کوله هغوی ته د بوتانو کمزورتیا په سر ښکاره کړه ای ولې مات کړو هغې پوه کول چې دوی په لاس کې څه نشتي اوس قوم پوه کوي چې دام غلطه ده تاسو چې نور سپومۍ او د ستورو ته پراته یي واذ قال ابراهیم لابیه آزر او کله چې وی ابراهیم علیه السلام خپل پلار ته چې آزرو
ده ده غدا بلار نومو. أتتخذ أصناما آلهة، أي نيس التبوتان لايك ده بندقي يعني معبودان تجولي. إني أراك وقومك في ضلال مبين، يقينا زينم تا أو ستا قوم پا گمراهي خكارك. فايدة دعوت پا بلار لموركي، بلکه پلار ډیر حقدار دی ته ول دعوت ورک. لکه اوس موت علی جیو کوشش کو یو پردی کس باندې چې دې د جهنم نه بچ شي او جنت ته لاړ شي، او دا کوشش مونږ پاغ چا نه کو چې مونږ ته پیدا یو. ها پلار ته نه وایو، مور ته نه وایو، دا کوشش پاغ چا نه کو چې زمونږ نه پیدا دی، دا کوشش پاغ چا نه کو چې زمونږ غرور دی، زمونږ خور ده، دا کوشش په هغه چا نه کوو چې زمونږ ښځه ده، او ښځه دا کوشش په خاون نه کوي. زیاتی تی ونه شو، هغه نږدې پرېښود او لرې لګیا دی. نو پلار ته به هم وعظ او نصیحت کوې، او دا خبره خو واضح ده چې پلار ته د وعظ او د نصیحت کولو طریقه داسې نه یې څنګه چې ته عامو خلکو ته کې. بله دا حق ته به حق وې که به خامخا رسوکي. پلار ته یې وی ته او ستا قوم پس کیه په گمراهی کیه. وکذالک نوری ابراهیم ملکوت السماوات والارض، او دغشان خولی و من ابراهیم علیه السلام ته بچایی ده اسمانون و دزمکی یعنی قدرتون و ته من خولی ولیکون من الموقنین، دیده پارا چی شی ده یقین کون کنه. نو یو خوبه یقین دیر شی ځکه چې یقین او ایمان خو ولاړ نه دی پځي. نو دا قدرتونه چې اینی هغه به ډیر شي، بل دا چې پیغمبر دی مناظرې به کوي مقابلې به کوي، نو چې د الله دا قدرتونه ویني نو بیا به ته دلیلونه نیسي. اوس ګوره قوم په دې پوه کوي چې دا سپومۍ نور ستوري داسې نشي کولی، اوس په ناشنا طریقې پوه کوي. او زوان وتا الله ویلے دا قرآن کی رابش فتن یو زوانو چی ابراہیم بوتا ویلے کی دوئی قوم دیسی ویلو دیتا اللہ خبر را نقل کرے. نو دا زوان چی سرے دا قوم پا منز کی اولاری دا کشان یوازی او پلاریم خلافی دا گران کار چی زمانگا غباز برای نام زوانان که اسی دیدی یو چقه دی پیوالا یا سترگی دی پیرویستی دا کاکا دا و ماما دا و قوم دا یو بلا ویراش غریب اوزر پیش کئی خواه اوزر دسا چیزا عمل نیشم کولا قرآن و حدیث وای عجیبا قبره دا او دیل کم اوزر گو ولی بس خلق خبا کی گی جو لکا سلار بنی چیزا دا اللہ دا خبر پریدا او دا پیغمبر دا و دته ګوره فلما جن عليه الليل، نو هر کله چې تیاره راوسته په ده باندې شپې را کوكبا وی لیدو ستوري قال هذا ربي وی آیا دا زما رب دی؟ انکار سوال به تور دی انکار دی دا زما رب دی هغه ستورو ته پراته وو که نه ستوری را ښکاره شو دا دی که نه تاسو وایي او هغه سرونه ګلې ورته کې وړو کړو دا چې اوس هغه انتظار کوو فلما افل نو هر کله چې پرېوتو دا ستورې قال و ابراهیم علیه السلام لا احب الافلین زه مینه نه کوم د پرېوتونکو سره داسې کیسه ده دا ستورې چې پرېوتو اوس به چاته چګې وام حاجتونه به چاته بیانوم سجده به چاته لګو کسای راګیر کړو فلما راى القمر بس هر کله چې ولید سپومۍ بازغن ښکاره قال وی هذا ربي دادي دا زما رب دی زه د ستورو خو قصه ختمه شوه اوس به راشو سره سپومۍ له دادي هغوی بیا سرونه وړکول چې او دادي فلما افل نو هر کله چې پرېوته دا سپومۍ قال هو ابراهيم عليه السلام لئن لم يهدني ربي كهدايته نكي ما ترب زما لاكونن من القوم الضالين قام خازب الشم د قوم گمراهاننا دا خبر دلت ولي وكرا سبحان الله محسوس هيكرا
چې یو زه اوس په دې پوه یم چې دا سپومۍ څه شی دی او دا ګیر چاپېره دومره تکړه قوم په دې خبره نه دي پوهه. نو څه وایي؟ وایي که الله هدایت نه وای راکړی زه هم نن په ګمراهانو کې وای. ځکه مطلب سره ست مخکې وایي چې دا نعمت څه کوي محسوسوي چې د الله شکر به مخ ادا کوي. فلما راى الشمس بازغه بس هر کله چې ولید نور ښکاره قال وی هغه هذا ربي آیا دا زما رب دی هذا اکبر دا خو لوی دی یعنی دوی په دې ټولو کې لوی څوک ګڼو نور وی زه د ستورو کیسه ختمه د سپومۍ دا خو هغه غټ دی هغو یو داچې فلما افلت نو هر کله چې پرېوتو هغه قال وی یا قوم اے قوم زما انی بریء مما تشرکون یقینا زه بیزاره یم د هغه څه نه چې تاسو یې شریک کوئ د الله سره. اعلان صفاء په دې کې څه پاتې شو؟ دغه تاسو دا تاسو د الله سره شریک کوئ. انی وجهت وجهي یقینا ما مخامخ کړی دی مخپل یا متوجه کړی دی مخپل للذی فطر السماوات والارض هغه ذات ته چې پیدا کړي دي اسمانونه او ځمکه حنیفا کلک یم په توحید باندې وما انا من المشرکین او نه یم زه د مشرکانو نه. ځوان نه و؟ څه نښه ده ځوانۍ؟ ښکاره اعلان کول ټولو ته دي سي. وحاجه قومه او جګړه وکړه د هغه سره قوم د هغه ای بازو دا مطلب چې زه به حق بیان کوم خلک به راته میلونه راواچي او فضیلة الشیخ به ورسره ولیکي او محترم او جناب او بیا به دې په علاقه کې یو غټ سړی به چې جوړ شي دې په دې ګمان کې پروت شي نه تا سره به خلک جګړې کوي. هغه جګړه د جبې هم کیدی شي هغه جګړه د قلم هم کیدی شي هغه جګړه د ټوپک او د تورې هم کیدی شي. قال ده ورته ووی ابراهیم علیه السلام اتحاجونی فی الله آیا تاسو جګړې کوئ ما سره په باره د الله کې وقد هدانو یقینا هدایت کړی دی هغه ماته کم عقلانو تاسو ما سره وایي جګړه کوئ د هغه چا په باره کې چې هغه ماته نیغه لار ښوولی دی. هغوی وویره د دوی د دلیل ته ګوره ښه غلی شو ابراهیم غلی شي غلی شه دا زمونږ د معبودان دا بوتان دا نور دا سپومۍ لیونۍ به دي کې لیونۍ تبا به دي کې دا نن سبا زماني مشرکان چې دي دوی هم خلک یاری مکه ویي دوړه به دي کې بعض وایي او بعض ویي دنیا به د باندې نسکوره کړي اکثر د سپینګیري نه دو خو یعنی دې څه پکې شته چې هغه له عقیدې نه خبر نه یې یا دا بوډیګارې نه دي کورونو کې چې ناستې دوی په عقیدو کې ډېر کاري زه تاسو ته د زړه نه دا نصیحت کوم ګورئ که د چا مور وي ژوندۍ عمر یې ډېر وي یا د چا نیا ژوندۍ وي یا ترور نو ګورئ د الله د رضا دپاره که پیمین یې که نه د دوی د عقیده وګورئ چې دوی څه عقیده ده ځکه چا غریبانو ته وضاحت نه دی شوی که نه زما خبره غلطه غریبان کورونو کې دننه ناستې دي زوی ځان له په عقیده نه پوهېدو نو څه ورته بیان کړي نو څه یې نه پوهېدو که پوه شوي دي بېدانه نه پوهه کړي نو دا بوډیګانې اکثر دا خبرې کوي مه کوه مه کوه دنیا به د باندې نسکوره کوي ته دا خلک نه پېژي او یا به دې هېره کړي. نو دی هم وهېره وو اوس هېره وي نو داسې سړی هېره وي چې هغه امام الموحدین دی چې ته کدو کرېله سړی وهېره وي نو هغه به لږ وهېرېږي ناغو تسوي ولا أخاف ما تشركون به أو نيري غم زدا هاگا چانا چي شريكاني جوڑوي داغا سرا دا الله سرا يعني إلا أي شاء ربي شيئا مگر كهو قواري رب زما سشي يعني ما تبا صرف أقا نقصان را رسي الله غفتلي نور زيري غم ندر ربينا غوري وسع ربي كل شيء علما پراخ دي رب زما هرشي تبا علم كي افلا تتذكرون اين تاسو نسيت ناخلي وكيف اخاف ما اشركتم او څنګه به ويريګم زه د هغه سنه چې تاسو شریکان کړی د الله سره
ولا تخافون او نيري تاسو انكم اشركتم بالله يقينا تاسو شريكان جور كري دا الله سرا ما لم ينزل به عليكم سلطانا اغسوك چلا ندي نازل كري باقي سرا بتاسو سدليل وسورا وإذا بقول يريكم دا بوتانونا او تاسو نيري دا الله ندا اغا الله ندا تاسو سرا بدليلا شریکان او برخداران جوړ کړی دي معنی دا ده چې تاسو د هغه حقیقي معبود نه نیریږئ چې هغه لایق دی د دې چې د هغه نه دې یره وکړی شي او ما یروئ د چا نه د بوتانو نه او د مخلوق نه بیا تاسو د کوم ځای خبرې کوئ فأي الفريقين أحق بالأمن بس كما يود دوار دلونا دير لايق دا پا أمن دا عذاب نه یعنی کم یو ڈلا پا دی دوو کی دیر حق دار دا دا امن چا اللہ دا عذابون نو ساتھی دوو ڈلی کمی بھی موحد او مشرک ان کنتم تعلمون کتا سپوئے الذین آمنوا اغا کسان چی ایمان را وڑے ولم یلبیسو ایمانهم بظلم او نیدے گڑ وڈ کڑے ایمان خبل دے شرک سرا کل چی دایت نازل شو صحابہ کرام دیر غم کی شو اورالو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ته وی وی رسول الله من کی چا ظلم نه دی کړی یعنی سره سره ظلم خو نه چا نه کی کبل ظلم نه خدا خپل ځان سره ظلم ګناهونه ده خو کی نه وو ته دلته ظلم نه مراد شرک دی نو چې چا کی چا ایمان راوړو یعنی توحید مضبوط دی بیا دا ایمان د شرک سره نه دی ګډوډ کړي اولائک لهم الامن د دې خلکو لپاره امن دی امن ذکر کو عام دا امن په دنیا کیم دی دا په آخرت کیم دی وهم مهتدون او دوی هدایت والدی دنیا کی او آخرت کی دنیا کی او ته نیغه لار الله خولی ده د دینداری آخرت کی او ته به الله لار د جنت خی نو دا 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 مسله کو موږ دومره بیان کړی دی چې بېشمار که غواړی چې د امن او امان خون وسکی کنه علاقہ ملک معاشرہ کیرے عرض کی چی ایر پر یو دا خبر لازم دا چی خلق دا اللہ توحیدو پیجنی او خالص بندگی دا اللہ وش اللہ رزم با ملکونو کی آمن و امان راولی او اللہ رب العزت تی دا شرکنا دا بدعاتنا دا خرافاتنا دا بیدینی و فحاشینا زمانگ دا ملکونا او علاقی تا اللہ صفا کی و تلک حجتنا او دا زمانگ دلیلو آتیناها ابراهیم علی قومی ورکڑا و منگ ابراهیم علیہ السلام تا پا مقابلہ دا قوم دا گا کی ورہ اللہ یو خبر منگ تا خی چی دا کم دلیلو نی چی ابراهیم علیہ السلام بیانوال کنا دا گرم کمال دا ابراهیم علیہ السلام نو خالص دا رحم پیچا کرا ہو اللہ کرا سبحان اللہ گورا تا دو کسان کی نو دعا دا یو های تعلیم آبتا چو دا سر دنیاوی سمو چا تعلیم او مشرکی دا بل بی علم موحد یعنی سبا کون باقی نه دیوی دا موحد لگی دیتا دلائل خی چا اللہ یوازی دا بندگی حق دار ستاو سخ ہے لدا کمال دا موحد دی دا اللہ دی دا دلائل اللہ ورکلو گینے که پا تعلیم ہوئے و پا دیماغ ہوئے نو دا بل دا نسر ہے اگر دیر تعلیم آپ دے خدا دا اللہ احسان دے چی بچے ہوئے کی نرفع درجات من نشا پورتکو منگ درجی دا آگا چا چی ہوئے گوارو ام دکا خبر وہ سیما ہوکا چل اللہ احسان دے چی بچے ہوئے کی ان ربک حکیم علیم یقینا ربستا حکمتون والا پوہ دے ووہبنا لہو اسحاق و یعقوب او بخلا و منگا گتا اسحاق و یعقوب علیہم السلام دا پہ اللہ احسان کو مکی تیرے شیو دا خبر چی اگر سخت دیری تیری کری او دا قانون دا اللہ دے چی سوک دا اللہ دے پارا سخت دیری تیری کی نو اگلا دیر اچت مقام ورکی دیر نعمتونا یہ ویولا دا ورکو دا زوی زیر اسحاق ورسر دا موسی زیر یعقوب کلن هدینا ہر یو تا ہدایت کڑا او من یعنی ہر یو موحدو
هر یو بنی غلارو ونوحا هدينا من قبل او نوح علیہ السلام ته هدایت کړو من مخ کې د دینه ځکه چې خو پوخانه دی ومن ذريته او د بچو دا غنا داوود و سليمان و ايوب و يوسف و موسى و هارون داوود و سليمان و ايوب و يوسف و موسى و هارون عليهم السلام یعنی معنی چې هغوی ته موږ هدایت کړو بچو دا غنه یعنی بچو د نوح علیه السلام ځکه چې نږدې تذکره دا غنه او بعضوی بچی د ابراهیم علیه السلام تی مراد دی ولی وی ځکه چې خبر عامه دا روانه ده نو که هغې کې نوم صحیح ده لکه موږ ویلي که نه ابراهیم علیه السلام ته ابو الانبیا ویلی کېږي د انبیاو پلار وکذلک نجزی المحسنین او دغه شان بدله ورکوو موږ نیک عمل کوونکو ته دلته فایده ده کوي دغه شان بدله ورکوو موږ فایده پکې دننه ده پرته ده سړی پکې سوچ وکړي چې نیک عمل دې کو او محسن وي احسان ده پکې و الله رب العزت په دله نیک عمله بچي درکوي او په بچو کې به دې الله خیر اچي وزکریا ویحیا وعیسا والیاس او هدایت کړو موږ زکریا او یحیا او عیسا او الیاس علیهم السلام ته کل من الصالحین دا ټول و د نیکانو نه و اسماعیل او الیسع او یونس او لوط او اسماعیل او الیسع او یونس او لوط علیهم السلام ته و کلا فضلنا علی العالمین او دې ټولو ته غوره والی ورکړی و موږ په خلکو باندې او څنګه به دوی سره غوره والی نه و او داسې و پیغمبران ومن آبائهم و ذرياتهم او بعض د پلارانو د دوی نه او د بچو د دوی نه و اخوانهم او درونو د دوی نه واجتبیناهم او غوره کړي و موږ هغوی وهديناهم الى صراط مستقيم او هدايت كړو منګه غويته لاري نيجت ان الله وچ د انبيا د بازو پلارانو ته د بازو بچو ته د بازو رونو ته منګه هدايت کړو غره کړو منګه د پیغمبري د پاره سورۃ ال عمران کې تیر شي وکړو ذریتم بعضها من بعض دا بچی دی باز د بازو دین یو د فائدې وروته چې کله کور کې نیک عمل کسان پیدا شي کنه نو د هغې اثر هغه په دې خوښه خلکو باندې لازم اثر کوي ګوره یو دیندار کس یو په یو داسې خاندان کې پیدا شي چې هغوی د سره الله پیژني نه سړی دی به څوک یو کس دی یاره که دې نور ایسوم نشي کولی که نه دله به الله یو بچی ورکړي او دی به هغه ته دین وښایي او بیا به د هغه نور وروڼه خویندې به ورته ورکړي بیا به هغه مخکې کار کوي بیا به ملګرو ته وایي هغوی اکشران بیا به نورو خپلوان او بیا به نورو ته بیا به نورو ته دا سلسله به روان هغه خاوري شوی هغه یو چې وګرځي یوازې هغه خاوري شوی خو دا برکات به ته وروسته وینې چې د یو کس ته لس الله څومره برکت راولي بنیاد خو هغه یو یخودی دی نو دا معمولي مه ګڼه دا یو نیم سړی دسې د ناامیدۍ خبرې شروع کړي چې زه یوازې یم پلار زموږ بېدینه دی او مور بېدینه دی او وروڼه خویندې ټول بېدینه دي او بس سبه وشي او زه به څه وکړم نه ته ډېر څه کولی شي د الله په توفیق سره نو دې دینداره کسانو د لاسه په کوړمه کې ماحول الله ربالعزت ټول څه کړي هغه برابر کړي او که ټول برابر نه شي ډېر حد پورې ماحول برابر شي ذلک هدى الله دا هدایت د الله دی د توحید د وحی چې دغه انبیا ولی ورکړی و یهدی بهی من یشاء من عبادی هدایت کوي په دې سره چا لره چې وغواړي د بندګانو خپلو نه ولو اشرکو او که بالپره شرک کړی وی دوی چا انبیاو مکی ذلک هدى الله دا توحید هدایت دی اوس ګوره د شرک قباحت
كچرت دي انبياء شركره وكنا لحبط عنهم ما كانوا يعملون خامخا برباتشي بوي ددوينا هاغا عملون چي دوي كري دي وسو چي كاي چي ده نبي عمل وسر بربادي گي زما استاد ابو سر پاتيش ها انبياء نو خدا كار نكي نو الله ولي ذكر كرو زمان ده پو کور ده پار چې د دوی سره پکې گزاره نشتی نو د بلې چا سره پکې گزاره نشتی الله دې موږ د شرک نه ساتي. اولئک الذین آتیناهم الکتاب والحکم والنبوه دا هغه کسان دي چې ورکړی دی موږ دوی ته کتاب او پوهه د دین او پیغمبري. اشاره چاته ده؟ انبیاو ته. دا نږدې چې ذکر شو. فإن يكفر بها هؤلاء بس كإنكار كي دا دي مسلين دا كسان دا دي مسلين إشارة توحيد إيمان تر دا كسان سوك مشركان دا مكي كدويت إنكار كي فقد وكلنا بها قوما نو يقينا سپارلي دا من دا خبرا آغا قوم تا ليسوا بها بكافرين چي ندي أغوي دا دين إنكار كونكي أسوك مؤمنان خصوصا صحابة الكرام الله وي كدوي نماني كنا نو پیغمبر توي طبيعت بخراب هو دا سيو ناشنا قوم دا جاغا بدل سمو مني وغوي سمو من لكنا دي سيو من لجي تاريخ ياد ساتري دي او دا قيامت پوری سب دا تاريخ ويري كي گنو دي سي كسان بيا بيا نشرات أولئك الذين هدى الله داغ كسان دي چه هداية كده ودويت الله فبهداه مقتده نو پلار داغوی پسی روان شا دا سوك دي انبیاء داغوی پلار پسی روان شا دا فايدة ما ذكر كده ونجد دي ورزو كي زكا جماعت اخكاري عام ورزو كي مزمون تفسير درس بسورة ران عام كي التا من دا فايدة ذكر كده وا چه گور الله تا تاوی دي هداية پسی روان شا اشخاص پریدا دی شخص تا مگورا لکه زوستا استا قرآن بیانوم تفسیر ترجمه که سره زمان شخص تا گوری چی دا اسحاق دا و دا پلانی زی دا و دا دیسی دا و دا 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 که زمان سره مین محبتی دوستی یاری زمان خبر با اومنی او که دوستی یاری نی نمانی بچی دشمنی زمان دا ذات سره دا غید اللہ سمه قرآن نمون کرشی نزك الله ويجي بريدا دا شخص فبهداه مقتدي دا دوی سر جي كم هداية تو باقي بس روان شا كلا با دو سر سرستا وران راقلی پيو مسئلة کی خو مسئلة دا آقا چي كم دا دين بياني آقا حق دا تا پا دي مسئلة پس روان شا ترا دا پا دي آقا هداية پس روان شا بلا فائدل تا دا شوگورا الله وي كدوی دا خبر ونمانی نو دې چې قوم شتي چې هغوی به ومني تا بالکل تک خبره کوم چې لکه سات محکمه وکړه ته مونه امید کیږه چې زما په خاندان کې زما خبره څوک نه مني که دوی نه مني الله به بګې دې سره پیدا کړي چې هغوی به ومني. قرآن څومره خوږ کتاب دی هره خبره پکې شته. قل لا اسألكم عليه اجرا ووایا نه غواړم تاسو نه په دې باندې څه مزدوري. دا ورته هم ووایه که تاسو په دې یریږئ چیرے کہ منگ دا خبر اومن لے دا نبیا با پیسی ورکونی زی خود نسکو آڑا ممن ان هو الا ذکر للعالمین ندے دا مگر نصیحت تے دا پار دا مخلوقاتو. وما قدر اللہ حق قدری او قدر ندے کڑے دوی دا اللہ پلائق قدر دا گسرا دی مشرکانو دا اللہ دی سے قدر ندے کڑے لکہ سنگ چی پکار دلتا خبر دا شرک وس ندا دا كفر يو بل نوع دا دوی تا چه کل اوه لشو چه گورا دا تاسو چه دی پیغمبر باره که وای چه دی سی دی دی دروغ جن دی دا قرآن در زن نلی کره نو دا ده تذکره خو پا تورات کی مشتی دا ده تذکره پا انجیل کی مشتی او دا دوی منل دا تورات انجیل لاسمانی کتابونو باره که دوی تا پتاوا نو دوی پا دی زد کرالو کنه چی دا خورا تو دوی داری نورو کتابون نخی
نو بس پاسی دوی وی وی اللہ د سر کتاب نه نازل کړي نه تورات منو نه انجیل منو یسو نشتی الله زما ډیره به قدری وکړه څنګه به قدری لکه دوی الله ته دې خبرې نسبت وکړو چې الله رب العزت دا دومره لوی مخلوق پیدا کړی دی او بی کتاب او بی پیغمبر پرې خوځی دی دا الله به قدری نه دوی دا به قدری وکړه وما قدر الله حق قدره او قدر نه دی کړی دوی دا الله په لایق قدر دا هغه سره اذ قالوا ما انزل الله على بشر من شيء کله چې وی دوی نه دی نازل کړی الله په هیڅ بنده باندې څه شی قل ورته وایه من انزل الكتاب الذي جاء به موسى چا نازل کړی دی کتاب هغه چې راوړی دی هغې لره موسی علیه السلام نورا وهدى للناس رنا او هدايت پاره د خلق بعض مفسرین وی د مشرکان مبارک خبره دا غوی دا خبره کړي وا بعض وی د یهود مبارک خبره ده یعنی یهود دا ویلو چې الله کتاب نه دی نازل کړي نو دا آیت باندې سره برابرې کوم علما چې وی چې مشرکانو دا خبره کړي ونو دیسی سبکی نیشتی چی نیشی که دی اگوی خو کفر کرو دا خبری اگوی کولی شویو کردی وی او یهودم دا قیسی کولی نوی پیغمبر تب اوسو که دوی نا چی دا موسیٰ علیہ السلام لچی دا کتاب ورکڑو دا چا ورکڑو تجعلونه قراطیس گرزوی تاسو اگر ٹکڑی ٹکڑی سیشه تورات خبر منس کی یہودو تیوہ اکڑا اگو تیوہ ورولا آگا تورات چی اے یہودو تاسو ٹکڑے ٹکڑے کڑے دے تبدونہا و تخفون کثیرا خکارکوی تاسو باز دا گئینا او پٹھوی دیر تب اسو کنی دا تورات چا را لے گلے دے فگور منس کی زورن مورکڑا زورن پس یعنی سم من لے دے او سم پر خو دے دے وعلمتم ما لم تعلموا انتم ولا آباؤكم او خوشوی دی تاسو تا آغس چی نپوی دی تاسو او نپلارانس تاسو پا گئی باندی که یهود چی نبی امانا دی جاگوی تاوی لکی جنہ تورات چی تاسو تا خوشی ساسو پلار نکتم نو مالو او که خبر دا مشرکانو چی نبی دا قرآن بارکی تاوی لکی چی دی قرآن سر اللہ تاسو تا آغسو خو چا اگر نتا اس تا معلومو نستا سو پلار نکتا معلوم نو دلتا فائده یاد کئی یو خو نعمت اللہ محسوس کئی چی منگتے آگے سو خو چی منگتے نو معلوم بلکہ زمانگ پلار نکتم نو معلوم بلا دا خبر یاد کا چی پلار نکتے او خبر نی معلوم کنا نو پا دی که شرم محسوس ہو چی تا دا ہوئے چی پلار نکت نو معلوم بس دا اگوی کم زورتی ہو نو معلوم ہوتا قل الله تو الله دا جواب د دغه خبرې دی چې من انزل الكتاب چا دا کتاب را لګلو کوم چې په موسی علیه السلام راغلو نو جواب ورکه په خپل چې الله را لګلو معنی دا چې دغه الله بیا د قران هم را لګلی دی کنه دا کتاب هم الله را لګلی چې تاسو تینن منکر شوي ثم ذرهم في خوضهم يلعبون بیا پرېږده دوی په باطلو خبرو خپلو کې چې لوبې کوي پریده بس بیا تو تا صرف خبر واضح کا بیای پریده چی پا دی کفر کی او پا دی سرکشی کی ورنلوزی اللہ با سر بیا گوری و هادا کتاب انزلناه مبارک او دا کتاب نازل کرده منگ برکتونو والا دا تورات خبرو شو اور پسی دا قرآن کی بارتوزی دوی تا خبرو کا او دا کتاب نازل کرده اللہ ومک برکتونو والا کم کتاب؟ قرآن دا تورات پسی دا قرآن خبره کئی او دا تورات تا تذکیره پا دیشی وچی مشرکان دا قرآن نمون کرو کن اللہ وما دا کتاب را لگلی دا برکتونو والا دیکی دیر لوی برکت قرآن کی چی کم ناشنا برکتونو پراتی دی حیران باشی دا دید الاسا ستا پا بدن کی برکتی ستا پا عقل کی پا علم کی پا بچو کی پا عمل کی پا وینا کی پا کور کی
په مزدوری کې په صحت کې په هر څه کې برکت الله رب العزت ورواچوي د قرآن د لاسه چې چا د قرآن سره تعلق او څوک په دې باندې عمل کوي او څوک یې زده کوي مصدق الذي بين يدي تصدیق کوونکی دی د هغه کتابونو چې مخکې د ده نه دي ولتنذر ام القرى او د دې دپاره چې ویرې ته اصل د کلو ومن حولها او هغه څوک چې چاپېره د دې نه دي اصل د کلو کوم یو دی مکه دې ته ام القرى وایي ځکه چې په دې کې د الله کور او اولنی جومات د هغې بنیاد دلته ایښودی شوی دی نو دې ته د کلو اصل ویل کېږي ام مور ته وایي اصل ته او القرى جمع د قریه ده کلی ومن حوله هغه څوک چې چاپېری د دې نه دلیل دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم الله رب العزت ټولې دنیا ته رالېږلی دی وایي چې ته ویرې مکې والا ها نو چاپېری د هغې نه څوک دي ټول خلک والذين يؤمنون بالآخرة أو هغه کسان چې ایمان په آخرت لري يؤمنون به ایمان لري په دې قرآن وهم على صلاتهم يحافظون أو هغوی په منځونو خپلو ساتنه کوي دلته هغه کسانو صفات ذکر شو چې څوک قرآن مني وایي چې څوک قرآن مني دی به آخرت مني چې آخرت مني قرآن به مني او چې آخرت مني او قرآن مني دی به د منځونو خیال کوي او ځان ته وګورئ نو چې دا صفت تا کې به څومره درجه کېږي ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او څوک دی لوی ظالم د هغه چا نه چې جوړی په الله باندې دروغ او دا کار د چاو د مشرکان و که نه د هغو خو ټول کاروبار په دروغو روان او دا هم په الله دروغ وایي چې الله هیڅ کتاب نه دی نازل کړی او قال اوحي الي ولم يوحى اليه شيء يا وي وحي كلي شي ده ماتا حال دا چې وحي ني شي يا غت د سه شي دو قسم خلق شو دريم ومن قال سانزل مثل ما انزل الله او داغه چانه چې وي زرد چې نازل بکم ز په شان داغه کتاب چې را لګل دي الله د دې درې قسم خلقو نه لوی ظالمان نور شتي یو هغه دی الله دروغ جوړوي دویم وایي ما ته وحي شوی ده او حالانکه وحي ورته نه دی شوی او درېیم وایي زه به داسې خبرې راوړم لکه څنګه چې د الله چې دا به هغوی وایي را به شي قرآن کې لقلنا مثل هذا وایي داسې خبرې دي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي ته چې کوې دا خو موږ هم کولی شو ولو ترى اذ الظالمون او کوینې تا هغه وخت چې ظالمان فی غمرات الموت ظالمان به په سختو د مرګ کې مخکې وایي د درېو نه لوی ظالمان نشتي دا غټ ظالمان دي نو اوس د ظالمانو انجام ورسره بیانوي چې کله یې دوی په سختو د مرګ کې زنکدن کې والملائکة باسطو ایدیهم او ملائکو اوږدوونکي د لاسونو خپلو اخرجوا انفسکم راوباسئ ساګانې خپلې دا به ورته وایي روایت کې راځي که نه چې د مجرم کافر دا سا په دې بدن کې تختی را تختی نو دا ملائکې دې په زور راوباسي اخرجوا انفسکم راوباسي دا ساګانې اليوم تجزون عذاب الهون نن ورځ به بدله درکړی کېږي تاسو ته په عذاب د ذلت سره بما کنتم تقولون علی الله غیر الحق په دې چې جوړول تاسو په الله باندې ناحقه خبرې یا په سبب د دې چې کولی به تاسو د الله په باره کې ناحقه خبرې وکنتم عن آیاته تستکبرون او وایي تاسو چې د آیتونو د الله نه مو لویي کوله دوی لویي کوله نو الله ولا عذاب الهون ورکو هغه عذاب چې سپکوونکی دی ولقد جئتمونا فرادا او یقینا رالی تاسو موږ ته یوازې ګوره مخکې د مرګ خبره وشوه زنکدن نو دا د الله طریقه ده اکثرو ځایونو کې مرګ پسې قیامت شل سه ذکر کوي قیامت سره مرګ ذکر کوي
زي دا مراحل يو بالبسيلي دنيا الدنيا أنا برزخ قبر دا غينا بعد آخرت دا مراحل يو بالبسيلي وسلوي قردي تغكيري ولقد جئتمونا فرادا أو يقينا رالي تاسو منت يوازي كما خلقناكم أول مرة لك سنگا چی پیدا کری وی منگ تاسو اول پیر وترکتم ما خولناكم وراء ظهوركم او پری خودو تاسو آغسا چی در کری و منگ تاسو تا ورستو دا شاگانو ستاسو دیتا خب وکی دی رالی پسنگ حال کی بلکل یوازی اسا چی دل اللہ در کری وقت طول اگا پاتشو نو د دې دنیا د پاره خپل رب چې ته خپنه کوي ګوره ځکه چې د هر څه ګوره پاتې کیدونکي دي الله ته موږ دې شي زو لکه څنګه چې پاول روز مور د خېټې نه راوځي سره د اعمالو فقط بس دنیا ضرورت ته کوي خو چې څومره باندې گزاره روانه نور دا موږ سره ګوره قبر ته نه ځي الله له یوازې ورسو نو الله به دوی ته وایي تاسو خو یوازې راغلئ ګوره ناشته خبره به ورته الله وکړي د دوی دې ذلت ته وګوره مشرکانو وما نرا معکم شفعاءکم او نه وینو موږ تاسو سره سفارشیان ستاسو الذین زعمتم هغه چې تاسو به ګمان کو انهم فیکم شرکا چې بېشکه دوی په تاسو کې شریکان دي یعنی د دوی برخه ده په تاسو کې برخه وه دی مشرکانو دی خپلو باباگانو لو پیرانو لا پا هر سکی برخ مقرر کردی نوی دا دوی زمان سرسه دا برخ دا پا مال که پا بچو که پا هر سکی اللہ توی چی شو نن نخ کاری اتا سو تا دڑا لگا ولی وچو توی با دا که و دا با که لقد تقطع بینکم یقینا پریکلشو تعلق ستاسو وضل عنکم ما کنتم تزعمون او اورک شوستا سنا او اورک شوستا سنا هغه څه چې تاسو به ګومان کوو اکه می خبرې چې تاسو زړه کې وي کوم ګومانونه تاسو الله ته ګومان وي ګورې به دلیل وي هغه ارسلاړو نن ډېر وړي شو نو ګورې چې د دوی خبر او شو د دوی د هغه معبودانو چې هغه باطل دي او په نه حق د الله سره شریک کړي نو الله رب العزت خپل قدرتونه بیانوي چې د عبادت لایق صرف دا یو ذات دی دغه شان قیامت کې ته پوښتو کې چې هغه څه شو اوس الله رب العزت خپل قدرت بیانوي اشاره به کې دې تم ده که د قیامت په ورځ بچ کېده غواړي نو د دې رب بندګي وکړه ان الله فالق الحب والنوى یقینا الله چونکې د دانو او وډکو دی دانی وچوي انت زمګه کې دانی اور واچو دا وچوي دې نه فصل لوسی دا شان اډوکی یخرج الحي من الميت روباشي ژوندې د مړینا ومخرج الميت من الحي او راويستون کې د مړی دې د ژوندینا مخی دی وضاحت شوی دی سیتو لکه دلتا تی دا دی دانی ذکر دی نیج دی نو دا بگه دیر ذکر که دیشی چی لکا دا ملی دانی نا اللہ رب رجل سر او باسی فصل لو باسی او بید اگر فصل دانی آغسته کی نو دا بکیم دن نران ذالکم اللہ دا صفتون والا اللہ دے فانا تو فکونو کم طرف تا گرزو لے کے گئی تاسو كم تربت على ولي كيجي دي لغالانا فالق الإصباح چون كي دي سبا دي چون كي دي سبا دي شپا وچوي ورس تي روشي پا ورس بسي با شپا راشي وجعل الليل سكنا او گرزوري دي شپا آرام والا والشمس والقمر حسبانا او نور اوس په مې د پاره د حساب کمرب چی تیارو
وش لي وداغين ورز لو بس ورز وش لي داغين تيار لو بس ناشنا زور دي دي ربسا زمن بدي سختو بسي بدي مسلو بسي راحت راويست دي رب تو اس گران نتي و خبر زمو تن پاتي شي دا چې زمون را بيتي کمزوري شي خا نور اوس په مي وي د حساب د پاره دي حسابونه به معلومي کی دا واضح ک څوک د سوالو کی چیرې دا شپه او د ورځ د سی په انتظام سره زی راځي نشرت نور مخکې شو سو مینا نس په وی مخکې شو د نور نه دا ولي د نظام د سی مزیدار دی جواب ذلك تقدير العزيز العليم دا اندازه دا د زور ور ذات چی پوه دی دا اندازه هغه لګولې ده نو چې الله دې شي اندازه ولګیا به ګډوډ شي نه وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها او الله هغه ذات دی چې ګرځولې دي تاسو لره ستوري چې لاره عمومی پاږې في ظلمات البر والبحر فتيرو د وچه او د دریاب کې نو ستوري الله درې کارون له پیدا کړی دي یو دلته ذکر شو چې لار په عمومی دویم خایست د اسمان دریم شیطانان په وشته کی قد فصل الآیات لقوم یعلمون یقینا په تفصیل سره بیان کړی دي موږ دلیلونه هغه قوم لره چې پوهیږي کلم دی کم قوم له چې پوهیږي وهو الذي انشأكم من نفس واحدة او الله غزاتي چې تاسو پیدا کړی یی د نفس یو نه آدم علیه السلام فمستقر ومستودع نو تاسو لزی یا نو تاسو لپاره زید اوسیدو دی او زید امانت دی زید اوسیدو هغه د میاندو داخلي زید امانت هغه د پلارانو د شاګانې او یا زید اوسیدو دنیا زید امانت قبر او دې ټول علم الله تعالی سبحان الله انته سوچو کې کنه د زمکه او د اسمان د پیدایش نه 50000 کاله مخکې او د هر څه الله لیکلی یعنی الله ته هغه وخت کې علم مخکې او هر وخت ورته پته وه چې یو کس به وي مثال نوم به د هغه عبدالله وي په پلاني کال کې به مري په پلاني ځای کې به یې قبر وي دومره وخت پورې به په قبر کې بیا به راپاسي بیا به دا کېږي بیا دا کوم علم د الله سره ناشنا علم ده الله سره نو الله ته مستقر معلوم دی او الله ته مستودع هم معلوم ده قد فصل الآيات لقوم يفقهون یقینا په تفصیل سره بیان کړی دي موږ دلیلونه هغه قوم د پاره چې پوهیږي بیا وایي چې پوهیږي وهو الذي انزل من السماء ماء او الله هغه ذات دی چې نازلې کړي دي د اسمان نه اوبه فأخرجنا به نبات كل شيء نو راويستل د منګ داغي سرا یا پاغي سرا غيا د هر شي باران دلاس فأخرجنا منه خضرا نو راويستل د منګ داغي نه شينكي د شينواله د وبو دلاس دګ نخرج منه حبا متراكبا روباشو منگ داگین دانی لاندی باندی یعنی قسم قسم بوٹی روزی دا عبود راسا داگین ونی جوڑی شی فصلونا پاگا ونو کی بیا گونچکونو پا شکل دانی پیدا کی لیکن غنم شو وربشی وریجی طولی بگی دن نرائی متراكبة لاند باند ومن النخل أو دكجورنا من طلعها قنوان دانية دكسور داغينا غنشكون نيجدي
نجدي نجدي غن چکونا بدی ونو کی او دلتا خودیر دی پا مخلی دیکی گر علی دیکی گرمی موسم کی جی کمش دوزی دگا دا کجور دا غن چکونا سڑی نرائنی دادا اللہ قدرت تے گوروت و جنات من اعناب او باغون دا انگورو و الزیتون و خنا و الرمان او انار مشتبها و غیر متشابه چی یو شان دی پا پانو کی او ندی یو شان پا خون کی یا پا میوه کی زیتون و رمان در اللہ قدرت پانا بوٹے سے دی یو شے او میوه میوه جدا در اللہ قدرت سڑے واللہ من جوور سوچنے کو کچھر تے جوور سوچ دی بازو خبرو تو کدو دا اللہ سب دا محبت دیر زیاد شیو دا کتا عظیم ستا پاز رکی یو شان اوبا یو شان زمکا او ازمک کم دا پتے دا یو کس یعنی دنیاوی مالی کم یو دے او دو بوٹ یو زیرا خیجی دی یو کی یو شان میوا بلکہ بل شان میوا د دې یو شان خوند د بل شان په یو بوټي کې دوا د یعنی بل مخلوق دا کار کولی شي موږ دې د روزي کې کوم خیال کړی خلک دا فروټ ډیر استعمالي روډو کور ته نو به کله په تلا جوړ د نه کو په فریزر او کله په یوه جوړ شي نه خراب نشي سره د هر قسمه وسایلو خو اخر بیا هم څه شي خراب شي سو خوڑے شی سو غرزولے شی او دا پا دی اونو کی تلار شی گرد میوی چی پرتی تھی اللہ ہی ساتھی نزکتا توی او گرے اندورو او گرے اقا خبر او کرتا نا او گرے مانا سو چکے الہ ثمری ہی میوی دا گیتا اذا اثمر و ینعی کلچی میو ونی سی او پخیدو دا گیتا او گر بیا یعنی پوری دی خبری تا سو چکے دا بوٹے سنگا نشورو پا دا باران نکی بیا رالوئی گی نو بیا دی میوی دی پخیدو تا او گورا سبحان اللہ لکا اوش یو سڑے دا امی راو شکا دا خبر رانو اگدی گی خفای دا منت یو سڑے ام راو شکا خوری لکا پا کسوڑا کی دن نا الوا پرتر تیارا خوری خرابی گی نا خوندورا تازہ مزیدارا جسم تو طاقت تم در کے او دیسی نور دیر اللہوی دیکھے سوچ کوئی کن اِنَّ فِي ذَلِكُمْ لَآيَات یقیناً پا دیکھے خام خار دیر دلیلون دی لِقَوْمِ يُؤْمِنُونَ داگر قوم دا پارا چی یقین لری ایمان لری او چی یقین نلری نو دا دلائل پا گوی سا سر کے نکے نزک دا مشرکانو خبر رکے وجعلوا لله شركاء الجن او غرزولي دي دوی الله لره شریکان پیریان پیریان دي الله سره برخه داران کړي وخلقهم او پیدا کړي دي الله غوي یعنی الله رب العزت چې سو کی پیدا کړي دي دي ظالمانو اکه مخلوق د چا سره شریک کو الله سره وخرقوا له بنين وبنات بغير علم او جوڑ کری دی دوی پا دروغ اللہ لرزامن او لونہ بغیر دا پوہینا دوی باوی کنا دا اللہ زامنوش دی دا اللہ و ریاضو باللہ لونہ مش دی مکی مشرکانو کی باز قبیلی وی چا گوی با دا خبر کولا چا ملائک دا اللہ لونہ دی او اپلار دا لونو خبر اوری نو چی منگ تا سما صدرہ چی منگ دا اللہ دی لونو تووی یا گوی اللہ تووی وَلَيَادُ بِاللَّهِ ابا یہود و نصارا وقیدا اخوازی سبحانه و تعالی پاک دے اللہ اچتے عما یصفون دا آگا سن چی دوی بیانی دا کمی خبری جدوی دا اللہ ببارکی کئی اللہ دا دین سدے پاک دا اچتے گورا بدیع السماوات والارد ناشنا پیدا کون کے دا اسمانون و دزمکی دے دی رب تا بچی زورت شدی بدیع ہوئی ناشنا پیدا کرنے کا اول پر پیدا کرنے اللہ جا انا یکون لہو ولد سنگ کی دیشی اغل را بچے ولم تکل لہو صاحبہ او نشتی اغل را خزا
بچی د پاره خو بیا خزم پکار دی نو معنی دا شو چې دوی بچی ثابتای نو د دې سره دوی څوک ثابتای خزم ولم ثابتای که سپا دی سونو چې خزې اشتی خو چې بچی ثابت کو خزې ول ثابت وخلق كل شيء او پیدا کړی دی هر شی وهو بكل شيء عليم او هغه په هر شی باندې پوه دی ذلكم الله دغ كارون ولا الله دي ربكم رب دي استاسو لا إله إلا هو نشت لايق دي عبادت سوا داغنا خالق كل شيء پیدا كون كي دهر شي دي فعبدو بس بندگي خاص كي اغلارا چه ده صفاتي دي ده شاني دي ده عظمتي دي نو بندگي داغه ده پارا خاص كي وهو على كل شيء وكيل او هغه په هر شی باندې ذمہ وار دی کارساز دی شانتی وګوره لا تدركه الابصار نشی را گیرولې الله لره نظرونه وهو يدرك الابصار او هغه را گیرې نظرونه لره یاد کی مختصر خبره دا سدیسی تفصیلی مجالس زمنګ ندی نه دومره وخی دا موږ به کله بیا هم گزاره کوو زه خو حیران شم دې بازو ته دې مخکې ورځو کې مې کتو دې بازو درسونه په سورې بقره کې لېږو پرون مې یو ته وکتو هغه سورې توبې ته رسېدلی دی ابل په کله منډه څوارلسمې سپارې ته رسېدلی دی او څوک پکې زه حیران شم رامنځ کې ګورې نو پرېږدي منځ کې مخې ته ځي ځکه چې وخت بیا نه وي خو موږ حتی لوسه کوشش کوو د الله په فضل سره چې یو یو ټکی ووایو اگر که وضاحتی مختصر وشی خو چې قرآن ټول ویلی شي اوس که زه داسې وکړم د بعضو طریقه ما لیدلې د مولیانو وایي ښه اوله کې به ښه تفصیل کوي بیا به وایي اومه سپاره واضحه ده مخکې واوړو اتمه واضحه ده نهمې له راشي نو دوه سپارې منځ کې پرېښود بیا چې کړه دي پنځلسمې سپارې نه واوړي دا خو اکثر مکي صورتونه دي نو دا ټول واضحه دي راځي درویشتمې له بیچو وګورې په شلم رمضان ختم دی نو سړی حیران شي چې زمونږ خو بیخ ووتو او لا د اوسې پورې په اومه سپاره کې یو نو دغه طریقه صحیح ده یو طریقه دغه ده خو لکه پوره قرآن پکې ونه ویلی شي نو موږ دغه کوشش کوو ځکه خبره مختصر کو الله رب العزت لیدې کېږي په آخرت کې دا زمونږ ایمان او یقین دی قرآن کې هم دا خبره ده حدیث کې هم ده او په دنیا کې الله رب العزت نه لیدې کېږي اگر که پیغمبران دي الله یې نه دی لیدلی هیڅوک داسې نشتي چې الله یې په دنیا کې لیدلی آخرت کې به لیدې کېږي په جنت کې د حشر په میدان کې لیدې کېږي دا خبره قرآن او حدیث کې شته خو دلته وایي چې الله نه را ګیرولی کېږي نو کوم خلک چې دې نه منکر دي ګمراه فرقې وګورو الله وایي چې نه لیدې کېږي الله خو داسې نه دي ویلي نه لیدې کېږي فرق دې دی کې وایي نه نشي راګیرولی الله لره له دې مخلوق نظرونه راګیرولی نشي خو لیدې کېږي موت اسمان اینو که نه اینو هسې وضاحت دپاره کوو ولله المثل الاعلى الله خو ځان له مثال دی ځان له شان دی موږ یې اینو خو ټول ته راګیرولی شي نو چې اوس ته ووایي چې زه یې نشم راګیرولی معنی دا چې نشم یې لیدې لیدې شي خو ټول نشي راګیرولی الله رب العزت به لیدې کېږي خو زموږ د کمزوري نظرونه هغه نشي راګیرولی او الله به راګیری ټول او د دې ټول مخلوق نظرونه وهو اللطيف الخبير وغباريك شيزون لرا لدون كي بوها دي الله رب العزت منك تا دا ديدن نسيب كي الله رب العزت زمان سيني دي قرآن تا كولاو كي ما زيگر بدا يوصل سلورم آيتنا شروع كو هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد